ريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. سورة الاعراف اغی شپږشتم نمبر آیات. یا بنی آدم، اے بچو او اولاد د آدم علیہ السلام، قد انزلنا یقینا منگ نازل کڑے دے، علیکم پتاسو لباسا جامہ، یواری چ پٹئی سوآتکم ستاسو عورتنا، وریشن او خائص او ڈول دے پکی، ولباس التقوى او جامد پرهیزګاری ذالک خیر، دا خو ډیره غوره او بهتره ده. ذالک من آیات الله، دا د الله د آیاتونو نه، لعلهم د دې دپاره چې دوی یذکرون نصیحت ترې واخلي. مخکې د آدم علیه السلام تذکره وه چې کله شیطان وسوسه ور واچوله د جنت لباس ترې ووت. الله عز وجل فرمایي چې لباس ما پیدا کړی، انزلنا برن نه دی راغلی، معنا خلقنا پیدا کړی دی الله. هغې کې جامه کې یو خو عورتونه پټ شي، وریشن، او بل په دې کې ډول دی. دا اصل کې رد کوي د عربو په یو رسم. عربو چې به کله د بیت الله طواف کو په بربنډه به کو، او په ډیرو حالاتو کې هغوی به بربنډ ګرځېدل. دا بربنډوالی دا ورته عیب هم نه ښکاره کېده، ځکه چې ایمان نه و، ایمان نه حیا نه، نو انسان بربنډ ګرځېدلی شي بیا. نو الله فرمایي وریشا، په دې کې ښایست دی، خو د دې جامو ظاهري جامو سره یو بل جامم پکار ده، یو جوړه بله مو کوي. ولباس التقوى، د پرهیزګارۍ یو جامم ځان له پیدا کوي. انسان چې پرهیزګاره شي دا هم ډېر ښایسته ښکاري، ډولي شي. موږ ډېر انسانان د دې ښکاره جامو غم کوو چې دا جامې او ښایسته و، خو د تقوا د لباس غم موږ نه کوو چې موږ ځان کې تقوا پیدا کړو. یا بنی آدم، اے بچو د آدم علیہ السلام، لا یفتننکم الشیطان، دوکن کی چرته تاسو شیطان، کما اخرج لکه څرنګې چې راوویستل ابویکم ستاسو مور او پلار، من الجنت د جنت نه، ینزع عنهما وی ویستلې د ستاسو د مور او پلار نه، لباسهما د هغوی جامې او کپړې، لیوریهما د دې دپاره چې دوی ته وښودل، سوآتهما د دوی عورتونه بربنډې کړل. انه یراکم، شیطان تاسو ویني، هو دی، وقبیله او د نسل او اولاد او خاندان، من حیث د هغه ځای نه تاسو ویني، لا ترونهم چې تاسو یې نه وینئ، یا من حیث په هغه طریقه ویني چې تاسو یې نه وینئ. انا جعلنا الشیاطین، موږ مقرر کړي دي شیطانان، اولیاء ملګري، دوستان، تابعدار، للذین د هغه کسانو تابعدار وي، لا یؤمنون چې څوک ایمان نه لري. مخکې یا بني آدم اول خطاب، دا دویم خطاب شو یا بني آدم. په دې خطاب کې منې ده عن اتباع الشیطان، د شیطان مه منئ. ولې؟ ستاسو پلار د شیطان یو وړه خبره ومنله، وسوسه په دوکې که قسم یې ورته وکړ، نو جنت نه یې راوویسته او بربنډ یې کړل. د شیطان په منلو کې نقصانات. نو شیطان الله دا طاقت ورکړی چې تاسو ویني خو تاسو یې نه وینئ. دا د الله د طرفه دا ورکړل شي. دې ته امتحان وایي.
که مونږ کې چا لیدلی دا به چا روغ پرېښی وی. بعضې حاجیان د ناپوهي د وجې نه چې کله جمرات شیطانان ولي نو څوک ورپسې چپړې راوباسي او څوک ورته کنځلې کوي او څوک یې په نورو طریقو باندې ولي، نو چې دا اوس مخې له راتللی دا به د چا نه خلاص شوی وی دا شیطان. الله زمونږ نه پټ کړي. او د پټ انسان دشمني هم ډېره سخت دی. د پیریانو دشمني شوله پټه دشمني ده. امتحان الله جوړ کړه چې ښکاره وی بیا پکې امتحان نه و. هلکه هغه ځای کې شیطان دی ما ولید په هغه طرف به مونږ نه ورتلی، پلانکي ښار له راغلی دی ګرځي راګرځي په هغه طرف به هم نه ورتلی، بېغمه به ویتې مونږ ولید هلته اوده دی بس مونږ به لږ بېغمه وی. نه خوب کوي او نه ته کوم ځای بچ کېږي او نه راته ښکاري. امتحان د دې نه جوړ شي. بیا جناتو کې الله دا قدرت پیدا که طاقت چې هغوی منګه ویني منګ یې نه وینو په خپل اصلي شکل کې. په نورو شکلونو کې خو که شکل بدل کی د انسان شکل یا د حیوان به لیدلی شي خو په اصلي شکل کې نه لیدلی کېږي. دا د هغوی بدنونه الله داسې جوړ کړي. پلانکي سره پیریان دي او خاپیري دي او تابع دي. الله وایي د چا چې تابع دي دوی کې به ایمان نه ګوره. دا یاد ساته. پرونه موږ دا ویلو چې دا ټول دروغ وي، نه د چا سره تابع دي نه د چا سره ملګري دي او د کافر سره ملګري کېږي چې ایمان پکې نه وي. شیطان خپلو دې بچو ته وایي چې یو پنځه د سره شي که نه سړی هسې کافر شه بېدینه شه. واذا فعلوا فاحشة کله چې دوی یو بد کار کوي د بې حیایي کار قالو دوی وایي وجدنا آباءنا وجدنا علیها موږ موندلي دي په دې طریقه آباءنا پلاران او مشران والله امرنا بها او الله هم موږ ته په دې باندې امر کړی دی. قل ورته ووایه ان الله بشک الله لا یأمر بالفحشاء امر نه کوي په بد کار. اتقولون آیا تاسو جوړوئ علی الله په الله باندې ما لا تعلمون هغه خبرې چې تاسو په هغې نه پوهېږئ. اوس په دې آیات کې الله رب العالمین د دوی عربو هغه بېدیني راوړي. بېدیني څه وه؟ غلط کاری کو. فاحشه نه دلته مراد الطواف عریانا په بربنډه به طواف کو. نو چا به ورته وویل چې دې بیت الله ته وګوره په دې زرګونو خلکو ته وګوره او تاسو ښځې او نر بربنډ ګرځئ. په شریکه به تاوېدل د بیت الله نه مکمل بربنډ مکمل. صرف د ښځو حیا پکې دا وه چې زنانه به رالګېدلې بربنډ به طواف کوو نو یو لاس به مخې ته ایښی او یو شاته دی حیا وه او سړي خو به همداسې تاوېدل بربنډ. نو چا به وتل چې دا وایي هغه کپړو کې ګناهونه دي او د ګناه جامې موږ حرم ته نه راوړو. ګوره شیطان سړي ته په کومه طریقه راتاوېږي. شیطان کلم چاته دا نه دي ویلی چې دا ګناه ده ویې که ورته وایي دا ثواب دی ویې که ګناه نه ثواب جوړوي. نو دوی ته یې ویلي چې ګوره دا کپړې د ګناه دي دا کور کې پرېږدئ. حرم پاک ځای دی چې پاک تاو شي او پاک لاړ شي. بل وایي موږ یې ځکه نه پرېږدو چې د پلار نیکه طریقه ده مشر کړې ده بس نیشو پرېوستلی غلطه ده د دین خلاف ده خو نه پرېږدو. دریم الله موږ ته وایي دا امر کړی دی. نو دا دریمه خبره دروغ وکړه. الله د دې امر نه دی کړی. نو ځکه الله فرمایي اتقولون تاسو په الله دروغ وایي. الله په څه خبرو امر کوي؟ الله په بربنډوالي امر نه کوي. قل امر ربي ورته ووایه امر کړی دی زما رب بالقسط په انصاف واقیموا وجوهکم او امر یې کړی چې برابر کې خپل مخونه عند کل مسجد د هر مسجد په خوا کې ودعوه د الله نه دعاګانې وغواړئ مخلصین له الدین خالص یو الله ته آواز وکئ کما بدأکم لکه څرنګه چې اول پیدا کړي د نش نشته کړي تعودونه دوباره به راوګرځئ ژوندي د قبرونو نه پس د مرګه. الله رب العالمین په دې آیات کې رد کوي د هغوی په دلیل. هغوی څه ویلي؟ والله امرنا بها موږ ته الله ویلي دي بربنډ طواف وکئ. نو جواب امر ربي بالقسط الله انصاف وی او بربنډواله دا بې انصافي ده. انصاف دا دی چې انسان پټي. الله ویلي دي هر جماعت ته خپل مخ برابر کړي. جماعت ته مخ برابرول معنا دا ده چې عبادتونه وکئ سجدې وکئ بندګي وکئ او یو الله ته आवाज وکړي. دوی به په حرم کې څه ویلي؟ لات منات چغې به والي. زمونږ مسلمانان په جماعت کې او په جماعت کې یو طرف ته لیکلي یا الله بل طرف ته یا رسول الله لیکلي یا الله یا محمد.
په جمعات کې چغې وایي نعره رسالت، خلک وایي یا رسول الله مدد، نعره حیدری یا علی مدد. نو دی جمعات وان المساجد لله، جمعات خو د الله کور، د الله په کور کې د بنده ته چغې والی، مړو ته د چغې والی. فریقا یو ډله هدا الله ته هدایت وکړو، فریقا او بل ډله حق علیهم الضلاله، پوره شو په دوی گمراهی. انهم اتخذوا الشیاطین، ځکه چې دوی نیولیو شیطانانو لره اولیاء په دوستۍ په تابعدارۍ، من دون الله د الله نه سوا الله یې پرېښی، ویحسبون او دوی ګمان کو انهم مهتدون چې موږ په هدایت روان یو. تعودون انسانان به راژوندي شي د قیامت په ورځ، نو خلک به فریقا دوه ډلې شي. قیامت کې چې راژوندي شي دوه ډلې، یو ته الله هدایت وکړ او په بلې گمراهۍ پوره شو. دا گمراه صفت څه دی؟ ولې گمراه شو؟ ځکه د شیطان ملګری و او د الله نه سوای د شیطان او د شیطانانو سره دوستی کوله، او بل په غلط فهمۍ کې پراته وو، په گمراهۍ کې وو او ځان ته هدایت والا ویل. ډیر گمراه خلک چې دی ځان ته ښه خلک وایي، په غلط فهمۍ کې پراته دي. یا بني آدم، اے بني آدمانو، خذو زینتکم، واخلئ ډول، عند کل مسجد، د هر جماعت کې، وکلو خورئ، واشربوا اسکئ، ولا تسرفوا، د حد نه زیاتې مه کوئ، انه لا يحب المسرفین، الله مینه نه کوي د اسراف او زیاتی کوونکو سره. دریم خطاب په دې کې دوی منې کوي په رد د شرک فعلی. یو شرک پکې پیدا شه، حرم ته بربند راتلل، الله حکم راولېږي چې کم ځای عبادت له په ډول کې لاړ شه. خذو زینتکم عند کل مسجد، هر جماعت ته چې ځای په ډول کې لاړ شه، او جامه کې ډول دی او بربند ګرځېدل دا بې ډولي ده، د جمال نه دی. د شریعت حکم دی چې مانځله سړی ځي نو په ډول کې لاړ شي. عبدالله ابن عمر خپل غلام ولید سرتور سر ولاړو منځ کو، ورته ویلې د یو بادشاه مخې ته داسې ودرېږي په سرتوره، داسې په بدماشۍ په ګډوډ حالت کې وینا وی فالله احق ان تتزین له، الله پتا ډیر حق لري هغه ته ځان ډولی کا. نبی علیہ السلام وګوره ډایرک مانځه ته نه ودرېده، وی خپله ټوپۍ یا چې په سر به سودا به برابر کړ. مثلا کله سړی په کول په سر دی، هغه په تندي باندې د هغې موړه د هغې سره سجده نه لګي، لږ به شاته کړي مانځه ته چې ودرېږي. پټکی تړلی دی نو د هغې موړه دلته راغلی ده، نو تندی دی د سجدې نه اوچت پاتې کېږي، دا به لږ شاته بوځي، باقي ټوپۍ دا نقصان نه کوي. دې ته وایي ډول برابرول. ځان ته به ښکته پورته وګوري چې نستوڼي مې صحیح دي، دا اوس بې ډولي ده. یو سړی مانځه ته ولاړ دی او نستوڼي بډوالي دي، حدیث کې د دې نه منې راغلی، دا د ډول خلاف ته چې داسې ولاړ دی، دا به نه کوي. دا موږ ته شریعت وایي ښایسته انداز، یا یې نستوڼي چې دی دا کپونه راتاو کړي. په عامو حالتونو کې کته دلته را رسي او کته دلته پرېږدي، هېڅ فرق نه کوي. خو مانځه ته چې ودرېږي د دې نه منې راغلی ده، کپړه به ځان ته راتاوی نه، نو دا دوه ځله به همداسې نه راړي، بلکې کولاو به کې داسې پرېږدي او که تړې، خو دا به صحیح کولاو، ځکه دا د مانځه حسن دی ډول. داسې بې احتیاطه به سړی نه ودرېږي، بس چې یو وخت به د بعضې انسان په پټه یې بله ته شاته راړو، لږ دې خپې ته خو سړی وګوري که نه، ټول سب به یو شانتې ولاړې دي، د پوندې به تې شاته راوتي یا به ډېر مخکې شوي. دې ته ویلی کېږي د مانځه نه ناخبره انسانان. ډول کې ښایسته انداز کې، وثیابک فطهر، الله پیغمبر ته وایي کپړې پاکې کا. بیا د جماعتونو خو به موږ ډېر احترام کوو. زموږ په زمانه کې د جماعتونو صفایي ډېره زیاته ده. په هغه زمانه کې جماعتونو کې خاورې وي، نه پکې قالینه وه، نه پکې ماربلې وي، نه په جماعتونو کې صفونه و، بس خاورو کې به ودرېدل، نو د هغې صفایي کمه وه. زموږ جماعتونه خو داسې دي چې دې کې به سړی ډېر احتیاط کوي. یو مسلمان ورور دی د گاړو مصري دی او په دغه کپړو کې راننوته دې جومات کې ودرېده، نو دې قالینې پورې به دومره رټه پورې شي چې دا په انځل هم نه پاکي. ځکه دا حالات اوس داسې دي. یې دغه کې لانجه راغلې وه شوبې مسجد کې، هلته چې کوم مصریان ورونه مونځ کوي، هغه امام سره لانجه کوله چې تاسو به مانځله نه راځئ، که راځئ کپړې به بدلوئ.
او د کار والا سړی ته دا کپړې بدلول هم سخت شي. غرمه زم کپړې بدلې که بیا راشه بدلې که مازدیګر زی بیا بدلې که بیا نو سخته شو. نو بیا هغه لانجه ډېره زیاته وه. هغه خلک جومات ته نه پرېغوستل چې ستاسو لمونځ نه کېږي. نو علماو نه فتوا غوښتله. نو علماو ورته په فتوا کې دا آیات لیکلی چې الله وایي جومات ته ځې په ډول کې لاړ شه. نو هغې نه یې تپوس کړی چې په دې کپړو کې ته خواښې که راځي څوک هم به داسې نه واده له ځي شادي حال له ځي نه. نو فالله احق ان تتزین له. الله په موږ ډېر حق لري چې الله ته ډولي ودري. ګوره داسې مشرانو ځایله چې خلک ځي ټوپۍ په سر کوي مشرانو د عزت ځایله نو الله ته په عزت کې ودري. اگر چې بغیر د ټوپۍ نه مونځ کېږي فرق نه راځي په مانځه کې کمی نه راځي خو د مانځه حسن دی خراب که حسن. ګوره کپړو کې په هر څه کې یو حسن ډولي. مونږ کور کې کوشش دا کو چې لږ ډولي کو. جماعت کې کوشش دا کو چې ښایسته کو. په ځان کوشش کو چې ښایسته کو نو چې الله ته هم ښایسته ودرېږو. په دې جوماتونو کې دغه ټوپۍ پرتې مخکې د میزرې ټوپۍ وي اوس دا پلشتکي راووتې دا شنې او خړې په یو طرف ته پرتې سوری سوری بس مسلمان راننوځي او داسې په کرکه باندې په دې سر ږدي په مینې هم نه ږدي داسې په قلاره یې کېږدي چې دلته دا وربل هم خراب نه شي. بیا چې څنګه لا دویم سلام ګرځېدلی نه بیا یې په کرکه راوالي ویې غورځي. دې ټوپۍ کې دا شنه ټوپۍ ته په سر که دا پچی دا پلسټکي او ته خپلوانو کره لاړ شه یا بازار ته پکې راوځه یا پکې کم واده له لاړ شه. دا مونځ دومره کمزوری شي. مولیان لګیا دي خلکو ته وایي ټوپۍ راوړئ جومات کې کېدی صدقې وکړي. یو بل شی هم کم دی که نه یې خلکو ته وایي هغه هم راوړئ ځکه دا خو ګیره هم خریلې ده. نو دلته لږې ګیرې هم کې غوستل پکار دي چې څوک راننوځي چې ورسره ګیره هم ولګوي الله ته که نه دا هم ډول دی. نو ته به د ګیرې غم کې که د ټوپۍ غم به کې چې کوم فرض دی هغه ورته څوک څه نه وایي او چې کوم هغه مستحب و په هغې راټینګ کړي. نو د مانځه ډېر کوشش پکاري چې انسان الله ته څومره چې ته ښه ودرېدلې مانځه کې به د عاجزي راځي. اودس غسل په پاک انداز کې په ښه طریقه باندې او پاکو کپړو کې انسان ودرېږي ځان خوشبویه کړي ځکه موږ الله سره ملاقات کوو الله ته ودرېږو. امام مالک رحمت الله علیه چې به کلم حدیث بیانول اول به ورته غسل کولی وی د رسول الله علیه السلام خبرې کومه چې قال رسول الله نبی علیه السلام داسې وویل او داسې او زه به چې دی پاک نه یم. نو دا د ایمان برخه ده او کم از کم جوماتونو کې ډېره د دې اهتمام وشي. ګنده کپړې یا ګنده داسې خپې سړي ته ځان معلومیږي چې دا جومات ته نقصان رسوي. جومات بیا هغه انزل هغه قالین یا هغه صف د هغې صفا کول ډېر سخت شي داغ ولګئ د دې نه ځان سړی وساتي. طالبان چې دی هغې لګي قلمونه د صحیح نه ډک کړي یا بالپن بس سنډ ورکړي چې سنډ دې ورکړه ټول هر څه دې ناولي کړي. جومات دې ګنده که داغونه دې پرې دیوال ته بیا کله ساس کې کړي باترومونه هم ترې نه خلاصېږي د دې مخلوق بس یو څه به پکې لیکي ځان به ګناهګارئ که بل ځای کې ګناه ونه کړه په دغه ځای کې بره ځان ګناهګارئ که دلته لیکل وشو یا ونه شو نو تا له څه فایده درکوي او ځان دې پکې الټه ګناهګار که خیانت دې وکړه ځای دې بدرنګ که څومره ګناهونه راجمع کېږي. خذوا زینتکم عند کل مسجد فریقا هدا. نو قل من حرم کلوا واشربوا ولا تسرفوا خورئ څکئ اسراف مه کوئ. دا زموږ په دین کې هغه دوه جملې دي چې ټول د خوراک او د څښاک آداب یې راجمع کړي. خوره څکه اسراف مه کوه. اسراف څه ته وایي؟ ډېروالی مه کوه ډېره مه خوره. فضول خرچي مه کوه چې په کیلو کار کېږي 2 کیلو ته ضرورت نشته دې ته وایي اسراف. د دې نه ځان ساته. علي رضی الله عنه په زمانه کې یو حکیم وی راغی دکان یې کولاو او هغه حکیم غیر مذهب او هندو به او سیک به او عیسائی به کم یو نو دکان یې کولاو که ډېر وخته پورې کال نیم چې دکان کې تیر که نو علي رضی الله عنه ته ګیله وکړه چې تاسو ګوره د مسلمانانو ته ویلي دي او ماله څوک نه راځي دا م ولې زما نه منې کړي دي څوک اوسه پورې په دې کال کې راله مریض رانغی. هغه تپوس وکړه مشرانو نه چې تاسو چا خلکو ته ویلي ما خو نه دي ویلي چې دې له علاج له مه ورځئ. علاج خو د هر چا نه جایز دی علاج دی دوایي ده. هغې ویل مونږ خو چا ته نه دي ویلي
نو علي رضی الله عنه هغه حکیم ته ویلي چې مونږ نه دی ویلي دا خلق نه جوړه کیږي وی ولی نه جوړه کیږي وی قران کې یو آیات ته پاغي عمل کې کولو واشربوا ولا تسرفوا خریس کې خو زیاتې مکوي یقیني خبره ده چې خنه خو خوراکي مزیدار خو چې ډیر دک نو بیا به حالات خراب او چې څومره د لیمټ کم ساته په ډوډۍ مړېدلې په دې ډوډۍ کې چې دی یو پاو چې دی نیم پاو برخه د کم وخوړه طبیعت به دې خوشحاله بوج به در باندې نه راحت به سکون به خوشحالۍ کې سړی ګرځي لقمان حکیم سے په باره کې خلک یو قصه کوي وي د زوی او ماشوم وړو کې د کلی د گاوند بل ماشوم سره جګړه و نو هغه ماشوم لک تکړو د زوی باندې گزار وکړ نو د په جړا شو ته ویل چې ته به مونږ کار نه راځي زه به نه پرېدم کوړته ته به د ویل راځي زما پلار لچره خېټه می خراب ده هغه ویل زستا پلار نه درځم د ویل ویلی باندې راځي چرته بزي وای زه به ډوډۍ لګه خورم چې ډوډۍ می لګو خوړ نه درځم بس نه بنا جوړه کېږي نو دا اسراف دي ته ویل کېږي چې د حد نه سره زیاته کی قل من حرم ورته وای چا حرام کړی دی زینت الله د الله ډول التي اخرج للعباد هغه چې پیدا کړی دی د بندگانو د پاره او طیبات او چا حرام کړی دی پاک شیزونه من الرزق د خوراکونو نه قل ورته وای هي للذین آمنوا دا حق دی د پاره د مؤمنانو په الحیات الدنیا په ژوند دنیا کې خالصتا خو خالص په د دې لپاره یوم القیامه د قیامت په ورځ بغیر د کافرونو کذالک نفصل الآیات دقشان واضح من بیانو آیاتونه لقوم یعلمون دا خلکو د پاره چې په پویش رد په تحریم د غیر الله دغه کپڑے وی دوی بنا چولی ولی دا حرام دي بربند بغرزیدل تواب به په بربند کوم الله ته تپوس کوي چې حلالون کې حرامون کې زایمه دا چا حرامي کړی دي پتا سو دا پاک خوراکونه خو په دنیا کې خوراکونه او لباسونه د مؤمنانو د پارم دي او د کافر دوانه استعمالي خو په آخرت کې خالصتا یوم القیامه مؤمن لب الله د جنت خوراکونه لباسونه ورکی کافر لبه نه ورکی قل انما حرم ربي الفواحش ورتوا یا بشک حرام کړی دي زما رب الفواحش د بے حیايي کارونه ما ظهر منها یا بد کارونه چې کوم ښکار دي او ما بطن او کوم چې پټ دي ول اثم او الله حرام کړی د ګناه او البغي او ظلم کول بغیر الحق پناجایزه وان تشرکو او حرام کړی دا چې تاسو شریک جوړ کړئ بالله د الله سره ما هغه شریک لم ينزل به سلطانا چې الله نه دی را لګلې د هغه په برخداري او شراکت هیڅ دلیل اسماني وان تقولوا او دایم حرام کړی چې وایي علی الله په الله پس ما هغه خبر لا تعلمون چې تاسو سره د هغه علم نه دي توسو لیکيږي تحریمات الهیه الله سره حرام کړی به حیايي ظلم شرک او هغه شرک چې الله په دلیل نه دی را لګلې او الله پس درو خبرې کول به علم خبرې کول دام حرام دي ولکل امه اجل د هر امت د پاره یو نیټه وي د عذاب د مرګ فاذا جاء اجلهم کله چې نیټه د دوی راشي لا يستأخرون نو دوی برست نشي ساعتا د دې نیټې نه یو ساعت ولا يستقدمون نبت مخکش د عذاب نیټه د چې عذاب نیټه پوره شوله انسانان ته نمخ کتلی شي چې بچ شي او نه ترستو پاتې کېدلی شي چې بچ شي بلکې دې سره به تصادف کوي مخامخ کېږي به او ملاویږي به وسره یا بني آدم اے بچو د آدم علیہ السلام بنی آدمانو اما یأتینکم رسل کچر تراشی تاسو ته دنیا کې پیغمبران منکم ستاسو د جنس نه انسانانی بشری یقصون علیکم آیاتی بیانای تاسو ته زما آیاتونه فمن اتقا پس چاچی ځان بچ که د شرک نه و اصلح او نیک عمل کو فلا خوف علیهم پس نه به وي یره په دوی باندې ولا هم یحزنون او نه به دوی پریشان او غمجن شي څلورم خطاب په آیات کې معیار د جنت او معیار د جهنم بیانوي د جنت معیار څه دی چې آیاتونه رااله رسولان رااله او شرک دی ونه کو نیک عمل ورپسې معیار د جهنم څه دی والذین کذبوا بآیاتنا واستكبروا عنها دغه ته معیار د جهنم وي کچرته تاسو تراش فمن اتقى په تقوا به انسان د عذاب نه بچ
والذین کذبوا اغه کسان چې دروغجن غني به آیاتنا زمن آیاتونه وت دروغ کاری واستكبروا عنها او ځان غټ او لوی غني د دې آیاتونو نه اولئک اصحاب النار دغه کسان اور ولادهم فيها خالدون دوی په دې اور کې همیشه وي دغه تخویف هم شه او معیار د جهنم ورته به انسان ولزي چې قران نه مني ځان ته غټ ګوري نو جهنم ته بلاړ شي فمن ازلم ممن افترى سوق دې ډېر لوی ظالم د هغه چانه چې جوړي علی الله کذبا په الله دروغ او کذب بیاات یا دروغجن غړي د الله آیاتونو لره اولئک ینالهم دغه کسان دي چې دوی ته به ورسیږي نصیبهم برخه د دوی من الكتاب د کتاب یا د تقدیر حتی اذا جاءتهم رسلنا تر دې چې را به شي دوی ته زمون ملائک یتوفونهم د دوی نه بسا اخلی په مرګ کې قالوا ملائک ورته اينما كنتم سشستاسو اغا تدعون خدایان چې تاسو ته اوازونه او چغې والي من دون الله د الله نه سوا سشو چې تاسو خلاص کې او بچم کې قالوا دی ورته ضلوا عنا ورکشو زمنګ نو شهدوا على انفسهم او گواہی او اقرار به کی په خپل ځانونو انهم كانوا کافرین چې دوی یعنی منګه کافرانو دا اقرار به کی په دې آیات کې اوس الله رب العالمین تخفیف یرا بیانای غټ ظالم هغه دی چې الله پسې دروغ وایي د مکه مشرکان غټ ظالمان ولی په بربنده طواف کوو او ویلی به موږ ته الله د سویلی دي ارچا ترسیږي نصیبهم من الكتاب برخه د تقدیر کې چې چاته سړي کلی دا به ورسي چې ټیم پوره ش ملائک براشي ثابت اخلي نو په دې ځنکدن کې مشرک ته ملائک وایي چې مشرکا اينما كنتم اخدایان دي سش اتا چې به ته چغي والي اویلې به لوی ځوان راورسي پیر بابا راورسي لاس راواچه او خلاص مې کې او بچ مې کې ته او چغه او سره راسي کنه راسي اوس دا بچ کولې شي کنه نو دوی به هغه ورک شورک سمانه بس دلته کار نه کوي اوس دا غوي سیګنل دلته کار نه کوي سیګنل یې فیل شي قالت خلون او به دا ملائک د دې انسانانو روحونو ته ننوځي فی په هغه ډلو کې قد خلت من قبلکم چې تیر شوي دي مخکې ستاسو نه من الجن والانس پیریان او انسانان فی النار خو په اور کې به کلما دخلت امه کله چې داخله شي وډله لعنت به اختها په خپل نور مرګرو حتی اذا ادارکوا فیها تر دې چې ټول به راجمع شي په جهنم کې جمیعا په یو ځای قالت اخراهم رستنی به وای لاولاهم مشران مخکنو ته مریدان به پیرانو ته وای دا غي په بارک به وای ربنا ای زمنګ رب هؤلاء اضلونا دی پیرانو مشرانو من گمراه کړي فاتهم عذابا نو دوی له عذاب ورکه خو ضعفا دبل ولا ورکه من النار دور قال الله به فرمای لكل ضعف د ارچا د پاره دبل عذاب دی ولکن لا تعلمون لیکن تاسو نه پوهیږئ د برزخ حالات او د آخرت حالات اوس بیانې چې کله د دوی نه سا واغستل شي د کافرانو نه روح به چرته زی ورته بدن به مرته زی پیریان او انسانان ډیر د دوی په شان ته کافر پکې پراته دي دا کافر بمور شي کله چې په جهنم کې ترتیب بدای زاړه جهنميان چې پراته نه وي چې څوک ورشي چې کله نوې ډله ورننوځي لعنت اختها دا زاړه په دې نو لعنت وي د دنیا اصول سي او د جنت اصول چې کله نوې ملمره راننوځي خلکو ته استقبال کوي ستړي مشي په خیر رااله هر کله وته وي په جنت کې بمدسي الله او ملائک په جنتیانو ته سلام کوي خو د جهنم اصول بدل دي په جهنم کې چې کم مخکنی او زاړه پراته دي نو نوې ملمانه جهنميان چې راشي چې څنګه راننوځي ای د الله لعنت دی پتاش ای تباش ای الله غرق پر کچ دي زلرا دا بده دي استقبال او ستړي بشي په لعنت به ور داخل شي ټول به پکې راجم شي نو چې راجم شي مریدان دا کشران شاګردان مقتدیان براباسي او به وي یا الله لاولاهم د مشرانو په بارکه پیرانو په بارکه الله تو شیطانی کوي مریدان را لګي د پیرانو شیطانی الله ته کوي چې یا الله مونږ خو دوی گمراه کړو دې زما لیډرو دا زما مشرو او درانه د
راته ځان نه پیر جوړ کړی و او ده راته ویلې چې دا کارونه وکړه نو الله دله زما په ډبل عذاب ورکړه. ولې ډبل؟ یو خپله بېدینه او بلې زه هم بېدینه کړم نو سزا یې ډبل په کار ده. دوه غلطۍ دې کړي، دوه کارونه یې وران کړي دي. الله به جواب ورکړي چې شیطانت مه کوئ، د هر چا عذاب ډبل دی. که دا پیرو که دا مشر نو ستا خو مازغه په سر کې وکړه، تا له خو الله عقل در کړی، تا خو هم ډوډۍ خوړله، ته څنګه په پټو سترګو په ده پسې روان وې؟ لږ سوچ به دې کړی وې، عالم نه به دې تپوس کړی وې، قرآن به دې اورېدلی وې. وقالت اولاهم، مشران پیران به وویل اخراهم دې کشرانو رستنو ته، فما کان لکم علینا من فضل، نشته ستاسو په موږ باندې څه احسان او غوروالی، فذوقوا العذاب، الله به وفرمایي خوند والی د عذاب نه، بما کنتم تکسبون، ځکه چې تاسو ګناهونه کول. د مشرانو شیطانت چې دی کشرانو وکړه، مشران را پکار شو، پیران را پکار شو، مریدانو ته وایي ته په ما باندې څه احسانات مه کوه، چېرې زه ستا مرید وم، احسان را باندې ولې کې؟ که زه پیر وم ته مرید وي نو ما هم دله برکتونه درکول کنه، تا هم برید تاوول چې زه د پلانکي صاحب مرید یم، خو تا هم فایدې اخیستې دي کنه، ته خو څه غوروالی په ما نه لرې، ستا نه زما فایده وه او زما نه ستا فایده وه په دنیا کې. ان الذين كذبوا بآياتنا، هغه کسان چې دروغجن ګڼي زموږ آیاتونه نه مني، واستکبروا عنها او ځان ترې غټ ګڼي، لا تفتح لهم ابواب السما، هېڅکله به پرانیستلی نه شي، ګلاوي به نه شي دوی ته دروازې د اسمان او د جنت، ولا يدخلون الجنه، او جنت ته به هم داخل نه شي، حتی یلج الجمل، چې ننوځي اوښ فی سم الخیاط، په سوري د ګنډلو ستنه کې، وکذلک نجزي المجرمین، او دقه شانتې موږ سزا ورکوو مجرمانو ته. په آیات کې الله رب العالمین د جهنم د دوی نور حالات بیانوي. کله چې دوی قرآن سره دشمنی کړې وه، د اسمان دروازې ورته نه کولاوئ. په دې اسمان کې الله دروازې پیدا کړي دي. دا کمې دروازې دي چې دوی ته نه کولاویږي؟ اول لا تفتح لهم معنا لاعمالهم ابواب السماء، ځکه الله فرمای الیه یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح يرفعه، دا زمونږ عملونه ټول بر روان دي، نیک عملونه اسمان ته خیږي، الله له ورځي. د مشرک د کافر عمل ته په اسمان کې دروازه نه کولاویږي، بره نه ځي، الله یې نه قبلوي. لکه حدیث کې راځي درې قسمه خلک دي عمل د مرۍ نه پورته کېږي. مرۍ نه څه معنی؟ د دې ځای نه پورته نه ځي، اسمان خو ډېر لرې دی. یو کومه ښځه چې خاوند ترې ناراضه کوي د حجونه، عمرې، نفلونه، روجې، اعتکافونه، چې خاوند ترې خفه دی، خفه دی ته وایي ګیلهمن دی، خوشحاله ترې نه دی، هسې به ورسره ژوند تېروي، ژوند دی، پښتو ده، غیرت دی، څوک خو ښځې نه پرېږدي، خو خفګان دی ته وایي چې ګیلهمنې دي، په هغې باندې ښځه او خاوند پوهېږي. دا ښځه چې هر څومره نیکۍ وکړي د دې مرۍ نه پورته نه ځي، اسمان خو ډېر لري، دا عمل یې نه قبلي، یو عمل یې نه قبلي. دویم چې غلام وتښتي د مالک نه، او غلام مسلمان بې اجازته وتښتي، نو دا د دې خلکو عملونه الله رب العالمین بره نه خیږي. نو دلته الله فرمایي د کافر عملم بره نه خیږي، لا تفتح لهم ابواب السماء، د عمل ته د اسمان دروازې نه کولاویږي، وایي مه راولئ د عمل. دویم لا تفتح لارواحهم ابواب السماء، روحونه برزي، د چا برزي؟ مؤمنانو. د کافر روح ته د اسمان دروازې نه کولاویږي. لکه وروسته به راشي فما بکت علیهم السماء والارض، مؤمن چې کله مړ شي هغه ځمکه هم جاړي او اسمان هم جاړي. اسمان کې کوم ځای مؤمن پسې جاړي؟ اسمان کې دروازې جاړي، چې ګوره داسې ښه سړی و، کله به ذکر را روانو دا ځای به پې خوشبوی او کله به روژه را روانه او کله به تلاوت را روانه، د جومات ځمکه ورپسې جاړي چې دلته به سجده کوله، دلته به درس ته ناستو، دلته به دعا کوله، دلته به اسې ناستو پاک انسانو. او چې کله انسان بدعمله شي نو نور پسې ځمکه خپی نه اسمان، بلکې خلک هم خوشحاله ورکې کوي بدعمله ځمکه تې پاکه شو. مرغان هم خوشحالیږي، حدیثو کې راځي. ولې؟ اذا مات الانسان، کله چې بدعمله انسان مړ شي، ارتاح منه العباد والبلاد والدواب،
زمکه دمه شي، بندگان هم تی دمه شي او مارغان هم تی دمه شي. نو دلته مطلب دا دی ابواب السما روحونه به بره نه ځي، عملونه به هم نه ځي، روحونه به هم. جنت ته به هم لاړ نه شي. جنت تر هغې پورې نه شي تللی مشروط یې که چې ننوځي اوښ فی سم الخیاط د ګنډلو په ستنه کې. د ګنډلو ستنه راواله د جامو د کپړو، په دې کې خلک تار نشي اچولی، نو په دې کې به اوښ څنګه ننوځي؟ دې ته وایي تعلیق بالمحال. یو کار نه کېږي، الله وایي جنت ته به هله ځي چې اوښ د ستنې په سوري کې ننوځي. اوښ ننوتلی نه شي، جنت په ده حرام دی. لکه خلق وای کشمیر کی آزادی تک قرض بند ہے، د کشمیر د آزادېدلو پورې قرض بند دی. ولې موږ کشمیر نه آزادو؟ چې خوښه یې کړه په یوه ورځ کې ازادي، خو نه ازادی که نه، چې دا کار نه کېږي نو قرض دکاندار، بعضې دکاندارانو لیکلي کشمیر کی آزادی تک قرض بند ہے. کشمیر چې نه آزاد شوی قرض نه ورکوم چاله، یعنی کشمیر نه آزادېږي قرض دله نه درکوم. شپېته کاله تیر شو نه آزاد، څنګه نه آزادېږي؟ معمولي حصه ده، خو صدق نشته، اخلاص نشته، نیت نشته دی، ایمان نشته، هسې به په دې تشو کارونو باندې نه آزادېږي. تعلیق بالمحال. لهم من جهنم مهاد، د دوی دپاره په جهنم کې تولیانې دي بسترې، ومن فوقهم، او د پاس طرف نه غواشن بړستنې دي د اور. وکذلک نجزي الظالمین، سزا دقه شانتې ظالمانو ته ورکو. لاندې چې کومه تولایي ده هغې ته مهاد وایي، پرش یا بستره یا تورشک ته چې ورته هر څه وی، دا چې دی دا جهنم دی، اور. او د بره نه بړستنه دا هم اور ده، یعنی ټول اور دی. غواش سربندي ته م وایي. زنانه چې کله تنور واچوي نو لاندې یو پکې اموری، هغه هم بنده کړي د دې لپاره چې تاو پکې راجمع شي. او د بره د تنور سري، هغه سر ته چې دی غواش وایي په عربۍ کې. الله به پې سر چې کېږي هغه به موري. لکه کله چې دیګمار دیګ ګرم ساتي، لاندې هم انګار واچي، دیګ پکې دي، او په دې غاړو باندې او په سره متور واچي چې دا ګرم. والذین آمنوا وعملوا الصالحات، هغه کسان چې ایمان یې راوړه، نیک عملونه کوي. لا نکلف نفسا، موږ تکلیف نه ورکوو نفس ته الا وسعها، مګر په قدر د طاقت او د وس د هغه. اولئک اصحاب الجنه، نو دا جنتیان دي، هم فیها خالدون، جنت کې به همیشه. الله هر انسان ته ویلی دي چې ته د وس مطابق مکلف یې. مونځ په ولاړه نشي کولی، په ناستې وکړه، په ناستې نشي په ملاستې وکړه. روژه د وس یې نشي نیولی، جمعې کې ونیسه، قضایي راوړه. چې جمعې کې دې هم نشوه نیولی، مرض دی، عمري دی، فدیه ورکړه. څومره اسان دین دی. ونزعنا ما فی صدورهم، وبباسو موږ هغه چې د دوی په سینو کې د من غلن کم خفګانونه، تجري من تحتهم الانهار، روان به د دوی په کورونو په منځ کې نهرونه. وقالوا الحمد لله الذي، او دوی به وایي صفتونه دي هغه الله لره. هدانا لهذا، چې موږ ته ښودنه وکړې وه د دې جنت، یا راوی رسولو دې ځای ته. وما کنا، او نو موږ لنهتدي، چې را رسېدلی وې دې جنت ته، لولا ان هدانا الله، که چرته الله موږ نه وی را رسولی. لقد جاءت رسول ربنا، یقینا راغلي رسولان د رب زمونږ بالحق، په پوره بیانولو د حق سره. ونود، دوی ته به اواز وشي، ان تلکم الجنه، چې دغه جنت اورثتموها، تاسو ته درکړی شه، بما کنتم تعملون، ځکه چې تاسو کې ښایسته عملونه. بشارت زیری، مؤمنان چې جنت ته لاړه نو په دنیا کې موږ په یو غم اخته یو، دا ډېر غټ غم دی. ښه خلکو سره هم دی او بدو سره. هغه دا دی موږ په زړونو کې کینه ډېره زیاته راځي، غل ورته وایي په عربي، حسد. بس د بل عزت دا موږ له خوند راکوي، د بل مال زمونږ زړه چوي، د بل کامیابي موږ له خفګان راکوي. ښه نه ښه خلکو کې مي، خو ښه خلکو کې به لږي، او زمونږ په شانتې ګناهګاري په هغوی کې لږ ډېرې. نو دې ته وایي غل. اوس چې موږ جنت ته لاړ شو، او زما یو ورور، یو ملګری، یو دوست، هغه په جنت کې اوچته درجه کې دی او زه لږ لاندې یم، نو دا کینه به پیدا کېږي که نه پیدا کېږي؟ حسد دې ته وایي. زړه بداوی راځي، خفګان راځي. الله وایي په جنت کې دا د زړونو نه زه ختموم من غل، ځکه دا مرض دی په زړه کې پیدا شوی دی. ګوره کله دا حسد د ورونو په منځ کې او د دوستانو په منځ کې نه، دا دوستان خو د پردي مور او پلاره دي،
دا مرض دی یو ته پیدا کیږي بل ته نه نو الته به الله مکمل دا تور ټوکړه ده دا به کټ کې زړه به صفای د چا چې څومره اوچت مقام لاندینه به پسخیږي نه نو دا مرض به الله الته ختم کی خدا الله ختمي چې دلته دنیا کې دا مرض سکی انسان د ځان له بس جنت ته چلار شنو الحمدلله بوي الحمدلله هغه کلمه ده چې دی باندې الله تعالی نعمتونه راولي په هر حالت کې وایا په هر حالت کې الحمدلله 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 دی باندې الله عز وجل نعمتونه راولي نو چې کله الحمدلله وای نو شکر به پدیو باسي حدانا لهذا یا الله ډیر شکر دې چې تارا ورسولو ګوره جنت تر رسیدل چې الله سره ونه رسي نو په څه طریقه به رسیږي جنت عملونه باندې خو جنت ته رسیدل نشته ځکه زمونږ څه عملونه دي دی عملونه کې دومره زور هم نشته دی आवाज به ورته وشي ای جنتیانو ان تلکم الجنه دا به څومره خوږ आवाज دی د الله د طرفه چې الله आवाज وکړي چې جنتیانو دا جنت مې درکه خو په میراث څه ته وایي دا داسې ښه لکه ستا د پلار وطن چې دی د پلار ځمکه دی د میلاو شو ونادى اصحاب الجنه आवाज به وکړي جنت والا اصحاب النار ور والا وته جهنميانو ته ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا منګه ومندل هغه چې موږ سره وعده کړی و زمونږ رب حقا رښتیا فهل وجدتم آیا تاسو ومند ما وعد ربکم هغه چې تاسو سره رب وعده کړی و حقا رښتیا قالوا غیب و نعم او فاذن اعلان به وکي مؤذن یو اعلان کون کې بینهم د دوی په منځ کې اللعنه الله علی الظالمین چې د الله لعنت دی په ظالمانو جنتیان بر دي جهنميان لاندې دي جهنم لاندې کنده ده आवाज به وکړي اے جهنميانو من سره چې الله کمی وعده کړی و ټوله راکړي رضا وعده وا د جنت وا د حور وا د نعمتونو وا د حوض کوثر وعده وا د نبی علیہ السلام د دیدار او د دیدن وعده وا د الله د دیدن وعده وا هغه ټوله وعده پوره شي تاسو سره چې کمی وعده شوي پوره شوي د ور د ذلت د تباہی د عذابونو د تکلیفونو هغه بوي بس نور څه نشي ویلي صرف نعامي ویلي ځکه جهنم کې څوک خبرې کولی شي یو اعلان به وشي دا مؤذن به څوک اعلان کوونکی دا به د الله د طرفه یو اعلان کېږي چې د الله لعنت دی په ظالمانو باندې لعنت راشي د قیامت یو نوم دی یوم التناد تناد څه ته وایي اوازونه به پکې ډېري ملائک به یو आवाज وکړي چې جنتیانو جنت ته ځئ کله به الله आवाज وکړي جنتیانو مرګ نشتا کله به وتوي زه راځم کله به आवाज په جهنميانو کې د قیامت نوم دی یوم الاذان د اعلانونو ورځ طاووس یو عالم تیر شوی د تابعیو بادشاہ هشام ابن عبد الملک هغه سره ناستو نو ورته ویلي واتق الله واحذر يوم الاذان په هغه ورځ به اعلان کیږي اعلان نو عبد الملک دی هشام ابن عبد الملک دی طاووس ته ویل چې دا یوم الاذان څه ته وایي د اعلان ورځ هغه ته د آیات ولست چې داسې به الله د طرفه یو اعلان وشي چې د الله لعنت دی په ظالمانو و چې کله د آیات په ولستو د بادشاه هشام ابن عبد الملک بهوش شو راوغورځېد چې کله په هوش کې راغی نو طاووس ویلي چې دا خو ما صرف آیات ولسته او په تا بهوشي راله نو زمونږ به په هغه ځای کې څه حالتي چې کله الله د آواز وکړي او انسانان یې واوري ډایرکټ چې انسان یې اوري الذين لعنت په ظالمانو کم ظالمان هغه ظالمان يصدون عن سبيل الله چې خلق د اسلام او د دین نه بندي او منې کوي ويبغونها او خلق ته پیدا کوي عوجا په دلاره کې کوګواله شکونه وهم بالآخرة کافرون او اخرت باندې کافر دي ظالم چاته وي اسلام ته خلق نه پریدي منې کوي څنګه منې کوي خلق ته شک ورچ چې نه کنه دا صحیح دین نه دی او مذهب نه مني دوی او امامان نه مني ګوره ته ګوره
عبادات چې دی را کم کړي دي، تراویح اتول راوستي دي، ویتر یو راوستي دي، ته د خلکو په زړه کې عوجن کوږوالی اچول، د چا ذهن کږول چې مه ورځي. وبینهما حجاب، د جنت او د جهنم د دې دواړو په منځ کې یو پرده ده. وعلى الاعراف، او په اعراف، سورة الاعراف، په اعراف رجال سړي به ناست یعرفونه پیژني به کلن جنتان او جهنمیان دواړه بسیماهم په خپلو نښو. ونادو اواز به وکړي اصحاب الجنت جنت والاو ته ان سلام علیکم، په تاسو دې سلام ای جنتیانو. لم يدخلوها، داخل شوي نه دي جنت ته، وهم یطمعون، خو تمه ساتي. اوس د جنت او جهنم په منځ کې یو حجاب دی. قرآن ته حجاب هم ویلی او اعراف متوي، او سورة حدید کې وته فضرب بینهم بسور، دیوالی وتالته ویلی. دا ټول یو مطلب دی. دیخوا چې ته ګوري پرده ده، خو دی دیوال منځ کې راغلی دی، نو پرده ته جوړه شو. جنتیان او جهنمیانو منځ کې یو دیوال دی. د دې دیوال د پاسه څه خلک ناست دي، دا ډېر غټ دیوال دی، په کروړاو په اربونو خلک به په دې باندې ناست. او دا داسې خلک دي چې جنتیان هم پیژني، جهنمیان هم پیژني. ځکه د جنتیانو خپلې نښې دي، ښایسته مخونه په جنت کې، جهنمیانو به خپلې نښې. نو دا د دیوال والا به جنت والاو ته آواز وکړي، دا د منځ والا چې په تاسو دې سلامي. جنت ته دوی نه دي داخل شوي، دا د دیوال کسان، اعراف کسان، خو تمه د جنت شته. نو معلومیږي چې دا مسلمانان دي خو ګناهګار دي، مشرکان نه دي. تمه شته، جنت ته نه دي تللي، څه ګناهونو د وجې نه ایثار شوي. نو دا څوک دي چې په دې منځ کې کېنولي دي، چې نه جنت ته ځي او نه جهنم ته، په منځو میانه کې کېناست. د دې په باره کې یو قول دا دی چې اصحاب الاعراف دا پیغمبران دي، الانبیاء. دا قول کمزوری دی، ځکه پیغمبران خو اعلی جنت ته ځي، په منځ کې ولې کېنئ؟ او لم يدخلوها، پیغمبران خو امتیانو نه مخکې ځي جنت ته. اول د هر امت نبی جنت ته ځي، بیا به امتی ځي. بل دا دی چې وروسته د یره حالت هم پرې راغلی، یره ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمین، او پیغمبرانو باندې لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. دویم قول دا دی چې دا ملائک دي، دا هم کمزوري خبره ده. دریم قول دا دی چې دا هغه ماشومان دي د کافرو بچي چې په صغیرتوب کې مړه دي، بلوغ ته نه دي رسېدلي، مور او پلار کافر دي. جنت ته خو ځکه نه ځي چې عمل یې نه دی کړی، جهنم ته ځکه نه بوځي کفر یې نه دی کړی. اولاد المشرکین دي ته وایي، د مشرکانو هغه بچي خو چې د بلوغ نه مخکې مړه دي. بل قول دا دی چې اصحاب الاعراف دا مجانین، معذور لیونی په دنیا کې، عمل نشته چې جنت ته لاړ شي، ګناه یې کړې نه ده چې ورته ځي، نو منځ کې ایثار کړي. په دې ټولو کې صحیح قول چې د قرآن او د حدیث سره برابر دی هغه دا دی، هم الذین استوت حسناتهم وسیئاتهم. کله چې نیکۍ تللې دا هغه کسان دي، د نیکۍ چابړې او د ګناه چابړې بالکل برابر شو. نو سره یو نیکی زیاته و چې تلې درنه شوی و د نیکیو، او نه کومه ګناه زیاته و ګناه هم درنه شو، بس قدرتي کارو برابر شو. دا به د ډېرو خلکو برابري، دواړه تلې بالکل برابر شو، یوم وزن نه لري. که د ګناه تله درنه وی ورته به داخل شوي وي، که د نیکۍ تله درنه وی جنت ته به داخل شوي، دواړه برابر شو. او الله ظلم نه کوي. نو چې دواړه تلې برابرې دي، نو په منځ کې کېنول دا هغه کسان دي. ځکه د قرآن د دې اشاراتو نه معلومیږي لم يدخلوها، جنت ته لا نه دي ننوتي، خو تمه ځکه ساتي چې الله به مهربانه شي او جنت امر به راباندې وکړي. خو دا هم ګورئ د یرې حالت دی، ښه حالت خو نه دی، ځکه په یره کې پراته دي، څه چل به راسره کېږي، ډېره یره او ډېره وارخطایي به په دوی هم تېرېږي. نو د نیکیو کوشش پکار دی، څه پته لګي یو نیکی ته ضرورت راشي، په یو نیکی کې سړی ایثار شي. واذا صرفت ابصارهم،
کله چې واړولې شي د دوی سترګې تلقاء اصحاب النار طرف د اور والا وته قالو نو اعراف والا به وي ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين یا الله مگر زو موږ د ظالمانو سره صرفت مجهوله راوړ دوی به جهنم ته نه ګوري ځکه جهنم خو اور دی لمبي دی عذاب دی الله به په زور د اعراف والا مخونه ورواړي چې لګ دی اور ته وګوري چې پته ته ولګي چې دوی څنګه اور ویني نو دعا وکړي الله مونږ خو دې ظالمانو سره مقرر و نو الله به بیا د رحم فیصله وکړي امید شته امید د الله د رحم نشته چې کېدې شي دوی جنت ته الله داخل کړي ونادى اصحاب الاعراف اواز به وکړي دا اعراف والا رجالا څه کسانو ته یعرفونهم چې دوی به پیژني بسیماهم په نښو علامو قالو دوی ورته وایي ما اغنا عنکم جمعکم فایده در نکړه تاسو ته جمعوارۍ د پیسو وما کنتم تستكبرون او نه هغې چې تاسو پې لویي کوله جهنم ته چې وکتل په جهنم کې دی کسان پیژني پسې پیژني په نښو د هر چا په دنیا کې دوستانی خپلوانی وبې پیژني دغه پلانکی دی پلانکی دی په اور کې دی دا بادشاهان دا وزیران به خلک پیژني اواز به ورته وکړي چې هغه جمعوارۍ څه فایده درکړه پیسو روپو بینکونه اکاونټونه چې دي ډک هغه کبر هغه فوجونو هغه عسکرو هغه طاقتونو اجازونو پروتوکول هغه فایده درکړه هیڅ فایده درکړه هؤلاء الذین ملائک به وایي آیا دا هغه کسان دي اقسمتم چې تاسو قسمونه کول لا ینالهم الله برحمت چې الله به دوی له رحمت ورنکي ادخلوا الجنه جنت تلار شي لا خوف علیکم نبوی ير پتاسو ولا انتم تحزنون نبخبش اوس ملائک په منس کراله جهنميان وتوي هؤلاء الذين دا د اعراف کسان هغه کسان چې تاسو په دنیا کې قسمونه کړو چې الله دوی له رحمت نه ورکړي ډېر خلک وایي کنه والله کرانه جنت تلار شي جنت در باندې آرام دی او دا غټ خلک خو مؤمنانو پورې خاندي وي جنت ته چې زمونږ به مؤمن سکه غریب سړی دی جنت ته روان نو ملائک په دې جهنميانو ته وایي چې تاسو ویلو چې الله به دوی له جنت نه ورکړي اوس ته ګورئ نو ملائک به امر وکړي ادخلوا الجنه اے د اعراف والو جنت تلاش الله په مهربان شي دا د منځ والا خلک هم ګوري جنتیان شو خو تکلیف په تیر ک پریشانی او غور لیدل او د جنت نه څو وخت پورې محرومه کېدل تکلیف خو تیر ک ونادى اصحاب النار اصحاب الجنه आवाज به وکي جنت والا دا اور والا جنت والا وته ان افيض علينا من الماء چراتوي کې په موږ باندې وبد جنت او مما رزقكم الله یا هغه چې الله تاسو له صدر کړی دي قالوا ملائکه جنتیان به ورته وي ان الله حرمهما الله دا دوانه حرام کړی دي علی الکافرین په کافرانو عجیب منظر دی جهنميان به اوس جنتیانو ته आवाज وکي چې اے جنتیانو لګي وب په منګه باندې راتوي کی اور دې وسوځیدلو عذاب دې تند ده لګي وبره باندې راوړوي څومره محتاج ژوند او مما رزقكم الله یا هغه چې الله تاسو له صدر کړی دي قالوا جنتیان به ورته وایي ان الله حرمهما الله دا دوانه حرام کړي په دنیا کې څوک د چا نه اوبه وغواړي خلک د کافر نم اوبه نه منې کوي دشمن نه څوک اوبه نه منې کوي او د جنت اوبه دا په کافر حرام شو خوراکونه په حرام شو الذين دا هغه کافرانو اتخذوا دینهم چې جوړ کړو د دین نه لهوا لوبه دا لهوا تماشي ولعبا او لوبه وغرتهم الحیات الدنیا دوک کړو دوی لره ژوند د دنیا فاليوم ننساهم نن به موږ ير کو دوی لره پری به د په دی اور کې کما نسو لکه دوی چې هر کړو لقاء یومهم ملاقات د ورځې د دوی هاذا چې دا ورځ ده وما كانوا او هغه چې دوی وو به آیاتنا یجحدون زمونږ د آیاتونو نه به انکار
په دې آیات کې اوس د کافرانو وضاحت کې دا کم کافران دي چې د جنت ګوټ وبم په حرامي دي ګوټ چې دین نه لوب او تماشې جوړې کړې دي سمانه درې معنی منګه کړې و مخکې دا دین نه لوب او تماشې دا معنی زمنګ دا دین وته لوب ښکاری منز د تلاوت تناس ډیرو خلکو ته دا د فضل کار ښکاری یره مولیان دي وزګار شوي دي جمعات کې ناس دي دا دین وته ټوک ښکاری دویم دین نه لوب او تماشه جوړه کړې ده کئی لوبي کئی غلط کارونه او نوم په د دین کې ډیر خلک د سری بدعات رسمونه او نوم په د دین کې او یا دینهم جوړ کړي دي د دین نه لهوا ولعبا د دنیا د ګټلو سامان په دین باندې سکه پیسې ګټي ووټ راکا کرسۍ لازم ولی ملایما عالم ما کتاب له ووټ ورکا نور دا خلق لګیا دي په دین باندې سمره څوک د جهاد په نامه څوک د مدرسو په نامه څوک د جماعت په نامه د دین په نامه لګیا دي دنیا ډېرې ګټه کوي خوراکونه کوي الله وې داسې خلق دا څنګه پرېږدم په اور کې به ير کم الله نه ير نه کیږي چې تیر شي يرول دا معنی چې اور کې به پرېږدم داسې به لکه په یاد چې نه ده چا ولی ځکه دوی دقه شانتي ګناه کړي و دوی یې را کړي و په آخرت دنیا کې آخرت یې کړي الله به دوی په آخرت کې په اور کې یې کی ولقد جئناهم یقینا موږ دوی ته راوړې به کتاب فصلناه باقي کې موږ په تفصیل سره احکام بیان کړي دي علی علم سره د علم هدن هدایت ته او رحمت او رحمت ته لقوم یؤمنون دا قوم د پاره چې ایمان لري په دې آیات کې الله رب العالمین ترغیب قران ته ورکوي ولی ځکه دوی د قران سره تعلق نه وکنه دغه کتاب دی فصلنا ډېر خپل تفصیل سره لګیا دی اولا علم مشتمل على علم دا الله په علم ډک دی ډک علوم پکې پراته دي علمونه هل ينظرون الا تاويله آیا دوی انتظار نه کوي الا تاویله مگر د انجام او د عاقبت انکار د دې کتاب نه یوم یاتی تاویله په هغه ورځ چې را بشي انجام او عاقبت د انکار د دې یقول الذين نسوه وای به هغه کسان چې چا هیر کړي دي هغه به وای من قبل مخکې هیر کړي دي قد جاءت رسول ربنا یقینا راغلی موږ ته رسولان د رب زمونږ بالحق په حق فهل لنا من شفاعه آیا زمونږ د پاره سفارشیان شته فیشفعوا لنا چې موږ له سفارش وکي او نورد یا موږ دنیا ته واپس شو فنعمل غیر الذي عملك غیر د اغه كنا نعمل چې موږ عملونه کول قد خسروا انفسهم تاوان ته وګرځول خپل ځانونه وضل عنهم ما كانوا يفترون او رک بشي د دوی نه هغه چې دوی کوم دروغ جوړول هغه کیسې به ورکیش تخویف اخروی چاته هغه چاته چې بکتاب فصلنا دا کتاب نه مانی نو دی چې دا قران نه مانی دی مکه والا چې ته پته مناست په دې انتظار ناست چې رمنګ نه منو د دې انجام دی راشي انجام څه ته وي سزا عذاب دی راشي الله فرمایي د قران د نه منلو تاویل انجام او عذاب چراغه نو دوی به ډېری چغې د ایمان وایي ایمان به فایده ورنکي بیا به وایي څوک به زموږ سفارش ونه کړي کله به وایي الله موږ دنیا ته واپس کا موږ به نیک عملونه کوو غلط عمل به نه کوو ان ربکم الله الذي بشک رب ستاسو الله هغه ذات دی خلق السماوات چې الله پیدا کړي د اسمانونو او الارض او ځمکه په 6 ایام په اندازه د شپږو ورځو کې ثم استوى على العرش بیا الله برابر ش په عرش د خپل شان مناسب یغش الليل اغون د شپې ته النهار ورځه يطلبه طلب کوي او بل حثيثا پتاده او تندې سره والشمس والقمر والنجوم پیدا کړي د انوار سپوږمۍ ستوري مسخرات تابع دي د الله د حکم به امر د الله په حکم الا خبر ش له الخلق د الله په اختیار کې پیدا کول دي والامر او د الله په اختیار کې دي کارونه اختیارات تبارک الله برکت ورکي یو الله رب العالمین چې پالون کې د ټولو مخلوقات دي
عقلی دلایل راوړي چې دې ته وګورئ الله اسمانونه ځمکې په شپږو ورځو کې پیدا کړ نظام چلی بیا الله په عرش برابر استوا علی العرش د متشابهات الله د عرش د پاسه دی ذات د الله علم قدرت په هر ځای کې دی څنګه په عرش ناست دی څنګه چې د الله د شان سره مناسب امام مالک صاحب ته یو کس راغی وای کیف استوا الله په دې عرش څنګه ناست دی هغه ورته ویل الاستواء معلوم د الله استوا معلومه ده ځکه قرآن ویلی دی چې علی العرش استوا والکیف مجهول خو طریقه موږ ته نه ده معلومه چې څنګه ناست دا څنګه به پکې نه کوو والسؤال عنها بدعه داسې تپوسونه کول هم بدعت دی څنګه تپوس به نه کړي د الله لاس شته څنګه دی څنګه به نه وي څنګه چې د الله د شان سره مناسب یقه شان دی موږ ته پته نشته شپې ته ورځ ور واغوندي یو بل پسې حسیسا په تادۍ راځي داسې نه ده چې شپه اوس لکه ورځ ماښام به راځي او بیا आवाज وشي چې ورېږه ماښام لا لږ لیټ دی لاره کې څه کار پیدا شوی دی سړک خراب دی ماښام راونه رسېد یا شپه تېره شي او आवाज وشي سار ته لا لږ ټایم شته سار لیټ شوی دی او څه کار پیدا شوی حثیثا یو بل پسې په توندۍ را روان مسخرات دا ټول د الله په حکم تابع دي بامره الله له الخلق د الله په اختیار کې پیدا کول دي والامر او ټول کارونه د الله په اختیار کې دي تصرفات تبارک الله برکت څوک ورکوي د چا زیارت خاوري کاڼي تږي مالګې د پیر صاحب د خولې لاړې دا چاله برکت نشي ورکولی برکتونه صرف الله ورکوي ادعو ربکم دعاګانې وغواړئ د خپل رب نه تضرعا په عاجزۍ و خفیة او په پټه پټه انه لا يحب المعتدین الله مینه نه کوي المعتدین د زیاتی کوونکو سره په دعا کې پایات کې رد د شرک فی الدعا عربو با بل چانه دعاګانې غوښتلي لکه زمونږ استاد خلک چې بل چا ته غږ کوي یا پیره بابا لویه ځوانه پلان کې خانه الله وی دعا به د رب نه غواړي خو څنګه به غواړي شرطونه درې اول په عاجزۍ په مستۍ به نه غواړي چې ګوتو نه ټقې وباسي او بره ګوري او دعا غواړي عاجزۍ ځان به ملنګ کې فقیر دویم په پټه دعاګانې بعضې په ښکارم غوښتلی شي خو پټه دعا په زړه اثر ډېر کوي اخلاص پکې ډېري توجه پکې ډېره زیاته په دعا کې به اعتدا نه کې زیاتې ولې دا درېم شرط دی انه لا يحب المعتدين الله چې څوک په دعا کې زیاتې کوي دا نه قبلې دعا کې زیاتې څه ځان ته خیرې دا الله داسې کس نه خوښوي دا په دعا کې زیاتې دی چې هغه شیزونه غواړي چې هغه ممکن نه دي لکه یو ښځه راپاسي او تهجد کوي او الله ته وایي چې الله ما نه سړی جوړ کا ناممکنه پورې من خله یا سړی را لګېدلی دی د کارونو نه ستړی شوی دی الله ما نه ښځه جوړه که چې کور کې په تیاره وخورم سړی به یې ګټي او زه به یې وخورم دې ته وایي اعتدا دا به نه غواړي یو صحابي دعا کوله یا الله جنت غواړم په جنت کې ستا ښي طرف ته قصر ابیض سپینه ماڼۍ غواړم وایټ هاوس سپینه بنګله ده نه غواړم نبی علیہ السلام ورته ویل صرف جنت غواړم چې جنت ملاو شو سپینه بنګله هم راغله او ښي طرف هم راغی هر څه پکې راغی یعنی د شریعت مطابق په سړی دعا کوي ولا تفسدوا فی الارض فساد مه کوئ په ځمکه کې ولا تفسدوا فی الارض فساد ورانه مه کوئ په ځمکه کې په شرک کولو بعد اصلاحها پس د اصلاح د هغې نه ودعوه دعاګانې وغواړئ د الله نه خوفا په یره و طمعا او په تمه د قبلېدلو ان رحمت الله رحمت الله بشک قریب نزدې دی من المحسنین نیک عملو ته فساد مه کوئ فساد دلته څه ته وایي شرک مه خوروئ بعد اصلاحها په ځمکه کې اصلاح راغلی ده پیغمبران لګیا دي د خلکو اصلاح کوي او نور خلک لګیا شرک خوري علما لګیا دي اصلاح خوري بعضې خلک لګیا دي شرک خوري بدعات رسمونه رواجونه خوري د دعا دو شرطونه نور دعا چې غواړي د الله نه به په یره غواړي په زړه کې به د یره
بل شرط طمعا طمع وي چې الله یې قبلی او که چا ویل چې زما یاره ډېرې دعاګانې مې کړي دي او نه قبلیږي د دقه انسان نه قبلیږي دا څوک چې وایي نه قبلیږي الله د ده نه قبلی او چې کله دې پوخ یقین چې قبلیږي نو پوه شه چې نن دې وکړه سبا له به فورا قبولی سبا له نه سات په سات به قبلیږي انشاءالله وهو الذي الله هغه ذات یرسل الریاح چې رالیږي هواګانې بشرا بین یدی رحمتي زیری مخکې د الله د رحمت نه حتی اذا اقلت چې راوچتې کې د هواګانې ځان سره سحابا وریځې د دریابونو نه ثقالا درنې په اوبو سقناه منګه بوزو دغه وریځې لبلد هغه ښار او وطن ته میت چې هغه وچ دی سکړه دی فانزلنا به الماء نازل کو د دې په سبب الماء اوبه فاخرجنا به راوباسو د اوبو په وجه باران په وجه من کل الثمرات هر قسمه میوې دانې غلي کذلک دق شان نخرج الموتى من براوباسو مړو لره د قبرونو نه لعلکم تذکرون دې دپاره چې تاسو نصیحت ومنئ آیاتونو کې د الله د توحید دلیل راوړي هغه څه دی الله یو دی ولې د باران نه مخکې الله یو زیری رالیږي هغه زیری څه هغې ته هوا وایي دا هوا زیری شي هر سړی پوه شي چې یاره د خیره سره باران کېږي زمیندار زر زر په خپلو کندوانو باندې په غنمو په دانو باندې څه واچوي پلشتکونه زنانه چې دی تنور ته منډه کړي هله باران راځي تنور پټ دکاندار سامان دننه کې چې باران را روان دا یو زیری دا هوا راتلل هر سړی خبر شي بیا دا هوا څه کوي د دریاب نه وریځه راوچتی اقلت راوچتی خو درنه وریځه د الله د قدرت ته وګوره په ټنونو اوبه پکې دي او نه راغورځېږي دا وریځه واوره پکې ده ګلیم پکې ده او نه راپرېوځي ولاړه ده نو ته ستنې اړم دي نه چا بر نه ټینګه کړې الله ټینګه کړې درنې درنې وریځه دا وریځه الله وایي زه بوځمه سقناه دې ته وایي شړمې ملایک ورپسې دي او دا وریځه شړي روانې دا غرونه روانې غرونه کم ښار ته ځي هغه ښار ته چې وچ دی ضرورت دی د اوبو سوکړه ده پکې باران وشي تر و تازه شي هر څه شنه شي بوټي خلک خوشحاله شي لکه څنګه چې دا وچ بوټي او وچ ځمکه په باران تازه شوه شنه شوه ژوندی شوه کذالک دې ته دلیل وایي دقه شانتې دا مړي به الله د قبرونو راپاسې که نه سوي او وچ شوي بوټي په باران ژوندي شو که نه نو مړي به الله را ژوندي کړي والبلد الطیب او هغه ځمکه چې هغه خوږه ده ښایسته ده یخرج نباته راوباسي خپل بوټي باذن ربه د الله په حکم والذي او هغه ځمکه خبثه چې خورناکه ده بیکاره ده ګنده ده لا یخرج نه راوباسي الا نکدا مگر ازغیه بیکاره بوټي کذلک نصرف الآیات دقه شانتې موږ بیانو آیاتونه لقوم یشکرون دغه قوم دپاره چې شکر وباسي په دنیا کې ځمکې دوه قسمه دي ښه ځمکه فایدهمنه خوږه ځمکه خلک ورته وایي ښایسته معمولی فصل پکې واچې ښایسته زر راخیږي د الله په حکم راخیږي دویمه ځمکه صحیح خبوسه بس ټوله خاوره بیکاره نمجنه داسې ځمکې شته دی چې ځمکه ده خو بوټی پرې نه کېږي کم بوټی پکې کېږي بیکاره نکد هغې بوټي ته وایي چې د چا په کار نه راځي دا ازغي پکې شوي او دغه شانتې بیکاره غوندې بیرې پکې ولاړي او داسې دا ګنده ګنده دا بوټي پکې ولاړي چې حیواناتو لم نقصان ورکوي د دې نه مطلب سره ووت قرآن ته ناس خلق دوه قسمه وي قرآن چې په کومه معاشره کې بیانېږي اورېدونکي دوه قسمه وي ځمکه ده بعضې زړونه دومره متوجه دي چې بس دا خبرې دي او د ده زړه ته ننوځي او عمل کې راځي او تیار دی د ده نه یو ښایسته میوهداره ونه جوړه شي چې قرآن ختمیږي د ده نه ونه جوړه شوي او میوهداره ډېر اعمال پکې پیدا شي او بعضې داسې خلک هم شته چې هغوی په دې کوشش کې دي چې دا درس وله بند کړي دا اوس ډېره ناولې ځمکه ده قرآن پې اثر نه کوي اورېدل خو را پرېږده چې په جومات کې بیانېږي راتګ خو پرېږده په ده بد لګي روی مازغې راله وخوړه بندول غواړي او ختمول غواړي دا د قرآن اثر پې بالکل نه کېږي ډېر دا مقرر ته ډېره ښه پته لګي څوک چې بیان کوي ځکه هغه ته خو ټول خلک ناست دي ورته ښکاري
په دې اوریدونکو کې بعضې داسې خلک چې د خبرې سره د هغه ژوند بدلېږي، ده ته پته لګي چې ده باندې اثر کوي. او بعضې داسې موږ د هدیره کې کله بیان کوو زړه زموږ خفه شي، په دې خلکو افسوس راشي. 2-3 کسان به د یو قبر شاته ناست دي، ګپ به باندې کړی، دا هغه بېکاره ځمکه ده، بس کر کیله پې نه کي. بعضې به کې داسې وړاندې لاړ شي په هدیره کې، دلته مړی ښخېږي، هلته عالم تقریر کوي، ده پکې سګرټ لګولی، دې ته وایي خبوسه. نه زړونه دي تقسیم دي، الله پیدا کړي. تقریر ته ناست تنګ شوی چې کله به ختمیږي، کله به بس کوي، زړه یې چوي لګي. او بعضې داسې چې هغه ورپسې خوب پرېږدي، مزل ورپسې کوي، دوکان ورپسې پرېږدي، کار ورپسې پرېږدي، پیسه ترې قربان کړي چې دین واوري. بس دا د زړونو تقسیم دی. لقد ارسلنا نوحا، یقینا موږ لېږلی او نوح علیه السلام الی قوم، خپل قوم ته، فقال ویل یا قوم اعبدوا الله، اے قوم زما بندگی خاص او یوازې د یو الله وکئ، ما لکم من اله غیره، نشته ستاسو دپاره مددګار د عبادت لایق سوا د الله نه. انی اخاف، زه یریږم علیکم په تاسو عذاب یوم عظیم، د عذاب د هغې ورځې نه چې لویه ورځ را روانه ده. د 6 پیغمبرانو واقعات راوړي. ولی دعوه د صورت سوه الامر بالتبلیغ بالتشجیع، دین په بهادرۍ ورسوي، په جرأت، په قربانۍ. دا پیغمبرانو ګورئ دعوت څومره په جرأت، په بهادرۍ، په زړورتوب کړی دی. او په قومونو عذاب هم بیا راغی. نوح علیه السلام دته اول الرسل وایي، د شرک د مقابلې دپاره اولنی رسول الله دی راولی. هر نبی چې قوم ته راغلی دا ټکې ویل، یا قوم اعبدوا الله، ای قوم بندگی صرف د یو الله وکړئ. د دې څه معنا ده؟ عبادت د بت، د قبر، د جنډې، د غلاف مه کوئ. بل مددگار نشته، بل خدای نشته دی، بل بچو ورکولو والا نشته، بل برکت ورکولو والا نشته دی، بل شفا ورکولو والا نشته. قال الملأ من قومه، ویل غټانو مشرانو د قوم نه، انا لنراک فی ضلال مبین، منګه تاوینو په ښکاره ګمراهي. ملأ هغه چاته وایي چې 100 روپۍ لرلې، غټه غټه مالدار او د وزیران خلک او سرمایه‌دار راپاسېدل چې ته خو ګمراهي، پیغمبر ته ګمراه وایي. قال هغه ورته ویل یا قوم لیس بی ضلال، ای زما قومه نشته په ما ګمراهي، ولکنی رسول من رب العالمین، لیکن زه رسول یم د طرفه د رب العالمین نه. هغوی ورته وویل فی ضلال، په ګمراهۍ کې ډوبې ډوب. دی ورته څه وایي لیس بی، داسې ونه ویل لستو فی، بی ویل، بی ټچ ته وایي. ما پورې ګمراهي لګېدلې، ټچ شوې م نه ده، پرېوتل خو لرې خم، ګمراهۍ سره نه لګېدلې م نه را سره لګېدلې، زه د ګمراهۍ نه ډېر لرې یم. ابلغکم رسالات ربي، رسوم تاسو ته پیغامونه د خپل رب، وانصح لکم، خیرخواهي دله لټوم، واعلم، او خبر من الله، د الله د طرفه، ما په هغه خبرو لا تعلمون چې تاسو په خبر نه یې. یو خو زه پیغام رسوم، الله راته ویلی دی جواب دی، نو د الله جواب ګرن دی، ما جوابونه در رسوم. دویم دا د خیرخواهي، ما زړه کې مې درد دی. او درېمه دا ده زه پوهېږم تاسو نه پوهېږئ، ولې ما ته وحي کېږي او تاسو ته نه ده شوي. او عجبتم، آیا تاسو تعجب کوئ ان جاءکم ذکر من ربکم، چې راغی تاسو ته نبوت او وحي ستاسو د رب د طرفه، علی رجل، په یو سړي، منکم، او ستاسو د جنس نه، بشر د انسان د، لینذرکم، او تاسو یری، ولتتقوا، چې تاسو د شرک نه بچ شئ، ولعلکم ترحمون، او په تاسو رحم وشي. د هر قوم ته به دا ډېره عجیبه معلومېدله چې دا پلانکې څنګه پیغمبر شو، نوح علیه السلام. دا خو دلته پیدا شو، پلار یې معلوم دی، مور یې معلومه ده، ورکوټ او زلمی شه، راغټ شه، اوس دې پیغمبر جوړ شه. د خلکو ذهن دا و چې پیغمبر دې ته وایي چې د اسمان نه راښکته کړي او راکوزي کړي او موږ ته ودروي، یا د کومې تیږې نه راوځي، یا ملایکې راته ودرېږي. بشر نه څنګه پیغمبر جوړ شي، انسان نه. نو دی ورته او عجبتم، ستاسو تعجب په دقه ځای کې دی چې رجل سړی نه پیغمبر، سړی پیغمبري که نه، همداسې په معاشره کې پیدا شي، پیغمبر دې جوړ شي. دا خو څه عجیبه خبره نه ده. نبی علیہ السلام په باره کې هم د مکې مشرکانو ویلي، ما لهذا الرسول یأکل الطعام ویمشي فی الاسواق، دا څنګه پیغمبر دی، ډوډۍ خوري، بازار کې ګرځي، ودونه کوي، په کار و چې نه ډوډۍ خوړلی، نه پکې د انسانیت خویونه پکې نه وي. فکذبوه، دوی دته دروغجن ویل چې نه نه ته دروغ وې. فانجیناه، موږ بچ که ده لره د عذاب نه، والذین معه، هغه کسان چې د ده ملګري مؤمنان،
خو فی الفلک په کشتۍ کې بچ کړو واغرقنا او غرقم کړو ډوبم کړو په اوبو کې الذین کذبوا هغه کسان چې دروغجنې ګڼل به آیاتنا زمونږ آیاتونه انهم کانوا قوما عمین ځکه هغوی ړانده وو. دې ته وایي خلاصه عذاب راغی دی بچ سره د ملګرو په کشتۍ کې د ده په قوم باندې د اوبو عذابونه ځکه اغرقنا وایي ډوب شو الله غرق کړه. وإلی عاد او لېږلی موږ عادیانو ته اخاهم هودا د هغوی ورور هود علیه السلام قال یا قوم اعبدوا الله اغم خلکو ته ویل قوم بندگی خاص ته الله وکړئ ما لکم من اله غیره نشته ستاسو دپاره مددګار سوا د الله نه بل افلا تتقون آیا پس تاسو ځان د شرک نه بچ کوئ. دویم دلیل نقلی د عادیانو او د هود علیه السلام دا د نوح علیه السلام په اولاده کې راغلی هود علیه السلام د دعوت امقه دعوت هر نبی دا یو دعوت کوي. قال الملأ الذين كفروا ویل مشرانو هغه کافرانو من قومه د قومنا انا لنراك في سفاهه منګه تاوینو په قمقلتوب کې و انا لنظنك من الكاذبين او موږ پتا ګمان کو چې ته دروغ وایې. د قوم سو ویل نبی ته قمقل ته بې وقوفه موږ پیسې ګټو روپۍ ګټو ته وې جماعت ته راشي اسلام قبول کوي دین ومنئ منځو کې روجي ونیسئ ته دروغ وې. دوه خبرې دوه تهمت یې پې ولګول یو قمقلي او بل دروغجني. جواب قال یا قوم هغه ورته ویل زما قوم لیس بی سفاهه نشته ما پورې قمقلتوب تاسو خو فی سفاهتن وایي فی د انغماس دپاره راځي چې ته په قمقلتوب کې ډوبي ډوب نه قمقلتوب را پورې لګېدلی هم نه دی. الله زه هوښیار پیدا کړم پیغمبران عقلمند دي ولکنی رسول من رب العالمین. دا د نظنک من الکاذبین جواب دی. دوی ویل ته دروغجنې د ویل نه رسول ما رب العالمین را لېږلی ابلغکم رسالات ربی رسوم تاسو ته پیغامونه د خپل رب وانا لکم ناصح امین زه ستاسو دپاره خیرخوا یم امانتدار. او عجبتم امغه تعجب د دوی مو آیا تاسو ناشنا ګڼئ ان جاءکم ذکر چې راله دا وحی تاسو ته من ربکم ستاسو د رب د طرفه علی رجل په یو سړي راله منکم چې ستاسو د جنس نه بشر دی انسان دی لینذرکم چې تاسو یری واذکروا رایات کې اذ جعلکم کله چې الله وګرځولی جوړ کړئ خلفاء من بعد قوم نوح ابادیدون کی پس د نوح علیہ السلام د قومنا وزادکم فی الخلق بسطتا الله زیات که تاسو له په پیدایش کې پراخي او طاقت فذکروا آلاء الله رایات کې د الله نعمتونه لعلکم تفلحون چې کامیاب شي. دم قوم ته ښایسته خبرې وکړې چې داسې عجیبه خو نه ده چې زه سړی یم او پیغمبر شم داسې سړي پیغمبران شي. د قوم ته بله خبره وکړه یا قومه د الله دا نعمت را یاد کړئ د نوح علیه السلام قوم هلاک شه تاسو خلفا د ځمکې آبادون کې شوئ وارثان یې جوړ کړئ. او بل الله دله په پیدایش کې بستتن پراخي درکړې دا د تنو نه ډېر مضبوطو دنګ دنګ خلک او قوي قوي مضبوطې مټې مضبوط اندامونه د کجوري د تنې نه به چې د لاس چاپیر که غېږه نو د بیخه به راویستله دومره طاقت الله ورکړي او دومره تکړه او نه ستړي کېدل چې په غرونو کې به لګیا و په لاسونو باندې به پې ګلکاري کوله دا ډیزاینونه به په غرونو کې جوړول په خپلو ګوتو باندې چې دا ډېر سخت کاري دا تراشل او ټکول. قالو دی قوم ویل اجئتنا آیا ته موږ ته راغلی لنعبد الله وحده چې موږ به عبادت د الله یوازې کو بل چا عبادت به نه کوو ونذر او موږ به پرېږدو ما کان یعبد آباؤنا هغه خدایان چې بندګي وله زموږ پلارانو مشرانو کړې ده فأتنا نو موږ دا نه منو پس راوړه موږ پسې بما تعدنا هغه عذاب چې ته موږ سره واده کې یا ته پې موږ یارې ان كنت من الصادقین که ته رښتیا وې. دې ته وایي د قوم تکذیب وای ته دې له راغلی چې دا دومره خدایان پرېږدو یو الله عبادت وکړو او بله دا ده ونذر ما کان یعبد آباؤنا د پلار نیکه طریقه به اوس پرېږدو دا زیارتونه دا بوتان دا مندرونه به پرېږدو نو موږ یې نه منو. فأتنا بما تعدنا د کم عذاب نه چې ته موږ یری را باندې رایوله دې ته وایي پیغمبر ته دمکي ورکړه لاس ته وایي خلاص. قال قد وقع هغه ورته ویل بس را نازل شه لازم شه علیکم پتاسو من ربکم ستاسو د رب د طرف نه رجسن عذاب وغضب او د الله غصه اتجادلوننی فی اسماء آیا تاسو ما سره جګړې کوئ په هغه نومونو کې سمیتموها
چې تاسو دغه نومونه ایښي دي انتم تاسو و آباؤکم ستاسو مشرانو ما نزل الله بها من سلطان الله نه دی رالیږلی د دې په باره کې کوم دلیل اسماني فانتظروا انتظار کوئ انی معکم من المنتظرین زم انتظار کوم تاسو سره ستاسو د عذاب او د هلاکېدلو دو ویل قد وقع لازمه شو په تاسو د رب د طرفه رجس عذاب بس چې تاسو عذاب غواړئ د الله عذاب دغه دی چې راځي زما ستاسو جګړه وي په څه ده فی اسماء په نومونو کې ده تش نومونه دي حقیقت نه لري دا نومونه یا تاسو یې دي یا ستاسو پلارانو خو الله په کوم دلیل آیات نه دی رالیږلی دا نومونه د څه په دوی کې یو څو خدایانو بوتان ویلې به دا د پلانکي شي ذمہوار دی دا د پلانکي شي ذمہوار دی نو دی ورته وایي چې ګوره دا تش نومونه دي حقیقت نه لري لکه زمونږ د زمانې نومونه وګوره لوی ځوان د څه دپاره غټ نوم یې پیښی دی حقیقت نه لري دس په دس لاس په لاس بدله کار کوي لاس په لاس دا لاس په لاس کار کوونکی ذات صرف یو الله ټک په ټک غریب نواز غریب څه کوي مدد کوي داتا ورکولو والا سخي اصلي سخي الله دی د الله سخا نه ختمي دا ټول نومونه دي حقیقت کې دا مړي دي اسم نشته او کې دې شي لا بعضې قبرونو کې مړیم نه بوتان پکې خښي نو تش نومونه دي په دې کې زموږ سره جګړه ده تاسو د اولیاو بې عزتي په نامه را سره جګړه ده په دې کوم دلیل آیات نشته فانجیناه عذاب راغی موږ نجات ورکړه ده ته والذین معه او هغه کسان چې د مرګري برحمت منا په سبب د رحمت زمونږ د طرف نه وقطعنا او پریکړه موږ دابر الذين كذبوا جړل د هغه کسانو چې دروغجن ګڼل به آیاتنا زمونږ آیاتونه وما كانوا مؤمنین او نو دوی مؤمنان عذاب راغی د بچ ولې بچ د الله په خصوصي رحمت د کافرانو الله جړل ختم کړي جړل ستوي نسلونه ولا تبا کړل والى ثمود اخاهم ثمودیانو ته موږ لېږلی و د هغوی ورور صالح علیه السلام قال اغم خلق تویل یا قوم عبد الله ای قوم عبادت وکئ د یو الله ما لکم من اله غیره نشته ستاسو دپاره مددگار عبادت لایق ذات غیر د الله نه بل څوک نشته قد جاءتکم بینه راغلی د تاسو ته ښکاره یو معجزه من ربکم ستاسو د رب د طرفه معجزه څه ده هذه ناقة الله دا د الله اوښه ده لکم آیه ستاسو دپاره معجزه ده فذروها دا پرېږدئ تأکل فی ارض الله چې خوراک کوي د الله په ځمکه کې خوراک تاسو نه غواړي ولا تمسوها بسوء مه رسوئ دې اوښې ته څه تکلیف که تکلیف هم ور ورسو فیأخذکم عذاب علیم نو راوبم نیسي دردناک عذاب دا وإلى ثمود درم نقلی دلیل سمودیانو واقعا د دوی د پیغمبر نوم دی صالح علیه السلام دا مکې ته نږدې و دا خلک اوس هم د مکې نه چې راوځي مداین صالح ورته وایي د کورونو کنډرې اوس هم شته د هغه زمانې په دې کې تقریبا زرګونه کاله تیر شوي دي د دوی هغه کنډرات هغه آبادۍ اوس هم ولاړې دي نبي علیه الصلاة والسلام جهاد ته روانو په دغه ځای چې راورسېده نو چې کله د دوی هغه کلي ته راورسېد هغه بعضې دیوالونه او ستنې او هغه کنډرات ولاړ نبي علیه الصلاة والسلام په سر باندې کپړه واچوله او په جړاش او صحابه ورته ویل چې د دې ځای نه زر زر راوځئ د عذاب په ځایونو چې تېرېږئ په ژړا به تې وځئ ځکه دلته الله ډېر خلک هلاک کړي نو هلته څه اوبه وي صحابه کرامو هغه اوبه راواغېستلې وړې پرې واغږل د ځان دپاره نبی علیہ السلام فرمایل چې نه دا خو د عذاب د علاقې اوبه دي دا وړه به موږ نه خورو وایي دا حیواناتو ته واچوئ هغه وړې حیواناتو ته واچول دومره یریده پیغمبر علیه السلام د الله څومره چې انسان کې د الله محبت ډېري دومره د الله نه یریږي هم ډېر نو دا ډېر نږدې و دغه ځای کې سمودیان به دې ته دا مضبوط خلکو سمود قبیله ده د قبیلې نوم دی او عادم قبیله و هغه قبیله ختمه شو دا قبیله راغله دوی راله خپل نبی صالح علیه السلام ته ویلې چې اله به دې مونږ نبي ومنو په دې کلي کې یو مشهور ګټو کمر غټه تیږه وه بس چې مونږ ګورو او د دې نه اوښه راوځي اوس د کاڼي نه څنګه اوښه پیدا شي هغه الله ته سوال وکړو دوی ولاړو په ښکاره سترګو باندې حاضرو ټول کلی ولاړو اوښه ترې راووتله وایي دا داسې اوښه ده چې د الله په دې ځمکه کې پرېږدئ چې خوراک کوي
د دې ذمہواري په هیڅ چا نشته چې دې له به څوک واښه راوړي او ګیا او اوبه دا به پرېږدي خوراک به په خپله کوي ګرځي به په دې پټو کې خو دې اوښه کې الله دومره برکت واچو چې د یوې اوښې پی ټولو سمودیانو ته رسېدل الله دومره برکت پکې خو دې له به تکلیف نه ورکوئ ځکه دا معجزه ده واذکروا رایات کې اذ جعلکم خلفاء کله چې الله تاسو آباد کړی من بعد عاد پس د عادیانو نه په دې ځمکه وبوأکم زیونه درکړه تاسو ته فی الارض په دې ځمکه کې تتخذون تاسو جوړوئ من سهولها د نرمو میداني ځمکو نه قصورا بنګلې وتنحتون الجبال او کنی تراشی الجبال غرونه بیوتن د کوټو او کورونو د پاره فذکروا آلاء الله رایات کې د الله نعمتونه ولا تعثوا فی الارض مفسدین او مگر زی پزمکه کې فساد کوونکی دیم ډیر خسته خبره کوي قوم ته یا قومه عادیان هلاک کړه تاسو د ځمکې وارثان شوي نعمتونه رایات کوي او د الله دې رحم ته وګوره چې کوم ځمکه نرمه ده میداني ځمکه ده په هغې کې بنګلې جوړوئ او غرایزي علاقې چې کومې دي نو هغې کې کانونه وباسئ معدنیات را وباسئ سمسې جوړوئ غارونه جوړوئ کوټې پکې جوړوئ الله دومره طاقت ورکړی په ښارونو کې بنګلې دنګې دنګې جوړې کړي او په غرونو کې غارونه او سمسې ځان له جوړې کړي وزګارو دا خلک او په بدن کې طاقت ډېر د زړه زور یې ډېر قال الملأ الذين استكبروا اویل هغه کسانو چې ځان لوی ګڼه د مال د وجه نه مالدارو من قومه د قوم نه للذین استضعفوا هغه کسانو ته چې هغوی ضعیف او غریبانانو لمن هغه چاته ویل آمن منهم چا چې په دوی کې ایمان راوړو اتعلمون آیا تاسو یقین کوئ پوهیږئ ان صالحا مرسل من ربه چې صالح را لېږلی شوی دی رسول د رب د طرف نه قالوا هغوی ویل انا بما ارسل به مؤمنون موږ په هغې چې دی پرې را لېږلی شوی دی ایمان لرو دا قوم ډیر زیات سرمایه دارو بدني طاقت هم ډیرو پیسې ډیره وه ځکه دا تاجرانو ډیر زیات نو مالداره خلک راولګېدل غریبانانو پسې به ګرځېدل غریبانان پکې اکثره مؤمنانو نو هغوی ته ویل ولې ستاسو یقین شته چې دا پیغمبر دی معنا څه ده دا خو پیغمبر نه دی پیسو لالچونه خلکو له ورکړه چې ګوره موږ به پیسې درکو بیا به هم کارونو ته ځان سره نه پرېږدو بیا به در باندې سودا نه خرڅو هغوی ورته وویل یقین انا بما ارسله د صالح چې کومې خبرې راوړي موږ په خبرو ولا ایمان لرو ایمان هم دی په هغې قال الذين استكبروا نو ویل هغه غټو خلکو مالدارو انا بالذي موږ په هغه دین آمنتم به چې تاسو په ایمان راوړئ کافرون موږ په کافر موږ خو یې نه منو مالدارو ویل فعقروا الناقه مړه کړه هلاک کړه دغه اوخه وعتوا عن امر ربهم نافرمانی وکړه د الله د حکم نه وقالوا ویل یا صالح ائتنا اے صالح راوړه موږ پسې بما تعیدون هغه عذاب چې ته پې موږ یری ان كنت من المرسلین که ته رښتیا پیغمبر اوخه ګرځېدله خوراک به کو دوی له به پی ورکول یو زنانه وه بس بعضې وخت کې زنانو کې بدبختی پیدا شي لکه د ابو لهب ښځه د دې نبي سره دشمني وه د حد نه ډېره دشمني اعلان یې وکړه چې دا اوښه چا مړه کړله مالداره وه ډېره زیاته دومره به وله پیسې ورکمه او زما نوڼه دي چې کومه لورې خوښه وه زما هغه به وله په نکاح ورکم د ده به شي یو سړی و د هغه نوم قدار ابن سالف بدماش بدعمله ګنده انسان هغه راپاسې د پیسو لالچ د ښځې لالچ دا اوښه ځان لګې را کړله چې مسلمانان نو اوښه باندې کم کار شروع حلال یې نه کړله لکۍ باندې وله ګزار وکړه هغې ته بېله کټ کړه اول بیا ته یو خپه کټ کړه بیا بله چې بونډۍ کړله بیا وروسته په چړو باندې او په دې باندې وواله فعقر دې ته وایي چې اندامونه یې ته کټ کړه او مړه کړه داسې یې مړه کړه ولې د الله د دې معجزې بېعزتي کوله فاخذتهم الرجم بس د اوخي وجلو ونیو دوی لره زلزلې فاصبحوا في دارهم جاثمين نو سار له په کورونو کې پړ مخې پراته رجفه دې ته وایي په دوی باندې زلزله راغله سورة هود کې ورته صیحه هم ویلې ده هلته به چغه دو قسم عذاب په دوی راغی اول په چغه ووالی شو په دې چغو سره ویرېدل زړونه یې چاودېدل او بیا پې ځمکه خوځېدله ډیر کرته د مخکې چې زلزله راغلی و تقریبا دا کال نه پوره کیږي په افغانستان کې دا بعضې علاقې ډېرې زیاتې والې وي ډېر نقصانات پکې شوي
لکه دا مشرقي طرفونه کونړ او دا جلال آباد دا طرفونه، نو د هغه خلکو به ویلې چې د دې زلزلې نه مخکې موږ یو اواز واورو، یو چغه ورسره و، شور ورسره. دا چغې د دې زلزلو سره راځي، دا د انسان نه زړه وباسي. ملایکو په دوی باندې چغه وویستل او د چغې سره به زلزله شروع شول. دا زلزلې عذابونه دي د الله د طرفه راځي. فتول عنهم، نو دته مخ واړه روان شي. وقال ویل لقد ابلغتكم یا قوم، ای زما قوم، لقد ابلغتكم رسالة ربي، ما ورسو تاسو ته پیغامونه د رب زما، ونصحت لكم، ما د خیر خوایي ولټوله، ولكن لا تحبون الناصحين، تاسو خیر خوا خلک نه خوښوئ. دې چې روانېده ده ته الله امر وکړو چې ته وځه عذاب راځي، نو دې قوم ته مخ راواړه چې ما پیغامونه پوره در ورسول، پوره خیر خوایي مې وکړله، خو خیر خوا انسان د چام نه دی خوښ. دا یاد ساته، هر نبی سره ولی دشمنی کېږي، دا خیر خوایي دی. کم عالم چې ډېر دردمنو په خلکو او د خلکو د عقیدې د تربیت د اصلاح غم ورسره، نو د خلکو به بدي شي. مړه وایي دا وزګار دی، د وسې کېږي، خوله پې زیاته ده. په کورنۍ کې چې کله په کور خفه کېدلې، په مال خفه کېدلې، ډېر دردمن وي او ډېر فکر د کور د سره، خلکو ته به لیوانې ښکاري. مړه مازغې زیات شوي دي، ډېر لګیا دی چې څومره خیر خوایي در کې ډېره وه، د چا به نه خوښېږي. ولوطا، لوط علیہ السلام اس قال لقومه، خپل قوم ته ویل اتأتون الفاحشه، آیا تاسو راتلل کوئ بدکارۍ ته، ما سبقکم بها، نه دی مخکې شوی ستاسو نه دې بدکارۍ ته، من احد په دنیا کې هېڅوک، من العالمین د خلکو نه. بله واقعه دا د لوط علیہ السلام ده. دا څومره واقعه شو؟ څلورمه. د قوم ته ویلې اتأتون الفاحش، تاسو ګورئ دلته داسې ونه ویلې چې اخاهم، نور پیغمبرانو سره یې څه ویلې؟ سمودیانو ته مې ورور ورولېږه. ورور څه معنی؟ صالح علیه السلام د دغې خلکو نسبي ورور، همدلته پیدا شوی راغټ شوی، دلته پلار و تره قوم یې ټول معلوم. خو لوط علیه السلام سره ورور ونه ویلې، قوم یې ویلې ورور نه. ولې؟ لوط علیه السلام پیدایشي د فلسطینو او لېږلی و عراق ته، پردي وطن ته پیغمبر لېږلی و، دا مسافر پیغمبر د بل وطن د پاره ولېږلی شي. نو په هغه وطن کې د ده نسب قوم هېڅوک هم نو، خپلوان یې نه و، نو ځکه اخاهم ونه ویلې چې د ده نسبي ورونه په دغه ځای کې نه و. وایي تاسو یو بدکاري کوئ چې په عالم کې چا مخکې نه ده کړې. هغه څه ده؟ انکم لتأتون الرجال، تاسو راتلل کوئ نارینهو ته شهوتن په طریقه د شهوت، من دون النساء او پریدی زنانه، بل انتم قوم مسرفون، بلکې تاسو یو قوم یې زیاتې کوونکي. دا بې حیایي په اول ځل په لوط علیه السلام قوم کې پیدا شو. د نارینه سره بدکاري، په دې پسې ګرځېدل او زنانه ترې پاتې وي، او داسې انسانانو باندې الله عمده ذلت راولي چې د هغه نه بیا ښځه پاتې شي، ښځې بیا نور خلکو پسې ګرځي. الله په ده دا ذلت راولي چې کله کم انسانان په دې فتنه کې، اعاذنا الله و ایاکم، الله دې موږ او تاسو بچ کړي. د دې دا ډېره هغه فتنه ده چې دا زلزلې د دې د وجې نه راشي، او دا په دې وخت کې دومره په عروج روانه ده چې مخکې به خلکو په دې کې شرم ګڼه، پیغور، پلانکي سره الک دی بد بیا ګڼه. اوس خلک فخر کوي د الک په ساتلو باندې، فخر کوي په دې باندې، ښکارا ځان سره ګرځي، تصویران ویډیوګانې ورکوي. د اجړاګانو ګوره دا د قهر شروع دی. ویره وي زلزلې راځي، او بله شپه زلزله وه، او بله د زلزلو انتظار پکار دی، انتظار. څه حالات شروع دي، دا څومره ظلم شروع دی، بیا دا عمل ډېر زیات شي. ماشوم لږ ښایسته دی، چمړی سپینه ده او سمایل یې ښه دی، خندا یې ښایسته ده، بس د دنیا دا موبایل والا به ورځي او د هغه نه ویډیو کوه، او دا پیسې پرې راماتي. یا بله ورځ دلته چېرته یو ماشوم دی په قصه خانه کې، او دا د دیر اوسېدونکی دی، غریب ماشوم دی، دنداسې خرڅوه او رانجه خرڅوه. الله بس ښایسته پیدا کړی او خلک راځي 1 لک روپۍ ورکړه، نو ته توره څه کړې ده، د کې څه ټیلنټ دی، کردار دی. ولې دا ماشوم په سوال عادت کوئ؟ ولې بدفعلۍ ته جوړوئ؟ دلته به ټول عمر خو دا پیسې نه، بس یو راځه تصویر سره وباسه. ښکاره دی د الله قهر ته دا خلک لعنت ورکوي. په دې وطنونو کې دا لږ ماشومان دي چې د رنګه تور دی، هغه سره خو څوک هم تصویر نه وباسي،
چې د رنګه تور دی هغه له خو چا 1 روپۍ م ورنه کړه چې د رنګه لږ کمزوری دی هغه خو چا مو ته ونه ویل چې ته به موږ سره ځي ښکاره لګی دی په دې پلارانو باندې تعجب چې ښه پوهېږي زما په دې زوی کې کم کردار دی غټ تعلیم یافته دی ساینسدان دی څه تورې کړی دی هېڅ هم نشته خو ښایسته دی او خلک راځي او پیسې وله ورکوي نو تا کې دومره غیرت نشته تا کې دومره حیا نشته او دا پیسې چې دې ماشوم له دا خلک ورکوي نو ښایست خو هره ورځ نه که نه دا خو چې ګیره راله دا قصه ختمه شوه نو بیا به پیسې نه دا بغلاګانې کوي بیا به پیسې نه الله مکه دا به دا خپل بدن خرڅوي لګیا به دا به ځان وجني خو پیسې به پیدا کوي نو دا لعنت اوس ډېر زیات عام ش ډېر عام ش انتهایي ډېر زیات وما كان جواب قومي نو جواب د قوم د الا ان قالوا اخرجوهم مگر ویل چې وباسي دوی من قريتكم د کلینا انهم اناس داس کسان دي يتطهرون ځان پاک کړي قوم سره جواب نو د دې بد فعلې څه جواب ویل مړه خلق راغلي دي او ځان ته پاک ګوري دی او وباسي د کلینا فانجيناه عذاب راوي من بچ کده و اهله او د اهل الا امراته مگر خزم ولا بچ نکړه كانت من الغابرين هغه پات شو په عذاب کې سید ادا چې د مرګریم نو د سره بس درې نونه وي هغه مؤمنان وي او خزه کافر و خزه په عذاب کې پات شو وامطرنا عليهم باران مو کو په دوی مطرن عجيبه باران د کانو فنظروا ګوره کیف کان عاقبه المجرمين څنګه ش اخر انجام د دې مجرمان په دوی باندې الله بل شانتي بارانو کانی پر اوریدل ولی دو بدکار خلق بد کردار زناکار خلقو او زناکارو د پاره سزا سي رجم ستوي په کانی به ولی چې مرشي الله رب العالمین دوی له 2 سزاګانې ورکړي یو د ازمکه ډیره ناولې و په قرآن او حدیث کې مونږ چرته نه دي لیدلې خو د عوامو نه دا اورو چې کوم ازمکه باندې بدکاری وشي الله په غزمکه یو ځل نور لګي دا ډیره ناولې شي او دا رښتیا خبره ده دا ډیر وټلیو دا ډیر زینو کې چې دا بدکاری نه کیږي الله په دې زلزلو کې استتبا کوي په دې سیلابونو کې تبا کوي نور په یو ځل ولګي دا پاکي په دې طریقه نو دا خلک ډیر ګنده خلکو د دوی د ازمکه ملائک ته وزر سره پلان وکړ د ازمکه اوچته شو دومره پورته کړه چې په اسمان کې د دوی د چرګانو او د سپو اوازونه ملائکو واوریدل د هغه ځای بیا الټه کړه راوی غورځول او بیا په د کانو باران شروع لا ژوندي مړه کول نه دا کانی پر راور او د سی کانو چې پاخو او مسومتن د هر کافر په کانی باندې نوم لیکلو کانه به بل چاله نه ته خطا کېده بم نه دې څوک پټېدل شي الله ਸੰسار کړ په خپل قدرت سره و الى مدین زلزلې وړي خبرې دي خدای چې د کانو باران نکي غلې یو دا عذابونه دا ډېر واړه دي دا کم اعمال او کم کردار چې په دې امت کې شروع دي نو بس دا به موږ سره د الله صرف د رحم معاملې صرف د رحم معاملې و الى مدين ولو تاخاهم دا غيرور من لګلو شعيب عليه السلام قال يا قوم اعبدوا الله اغويل يقوم عبادت صرف د الله وكما لكم من اله غيره نشت استاسو لپاره بل مددگار د الله نه سوا قد جاءتكم بينه تاسو ته معجزه راغلی د من ربكم استاسو د رب د طرفه فاوفوا الكيل پورا ورکه پیمانه والميزان او طول ولا تبخسوا الناس مكم ويدخلكم اشياءهم داغي مالونه ولا تفسدوا في الارض فرانه مکه په دې ځمکه کې بعد اصلاحها پس اصلاح د اغینا ذالکم خیر لکم دی کار کې ستاسو د پاره فائدې دي ان کنتم مؤمنین که ایمان راوړئ پنځمه واقعه د شعیب علیه السلام دا د خلکو د قوم چې دا ټول تاجرانو دوی چې په کمزې کې اوسېدل دا د بندرګاه و سمندري علاقه و نو د دنیا ټول تجارت په دغه ځای نو دوی ډېر زیات مالدار کاروباري خلکو د کومه معجزه د قرآن نه د ذکر کړي خو اشاره او تکړه چې معجزه دم پیش کړي او خلکو لیدلې و نو د په قوم کې چې کم ورانه او اغورانه را مخ کې ار نبی چې براته قوم ته وکتلې چې غټ نقصان په دې خلکو کې کم دی هغه به را مخ کې کوو لکه لوط علیه السلام قوم کې د لکانو بدکاری او غیر مخ کې کړه په دې قوم کې چې دی د تاجرانو په ناپ تول کې په تلو کې وال کول دا ظلم پکې شروع نو دی وتوي فاوفوا الكيل والميزان پیمانه او تول پورا ورکوي
دوی به د خلکو نه پورا غستل خو چې بل به ورکو د هغې دپاره طریقې جوړې کړې وي یا لاس باندې زور او یا داسې کاڼي جوړ کړي وو زموږ د مسلمانانو له څومره چلونه ورځي داسې طریقې ول ایجاد کړي دي چې ته به حیران شي دا اوس د کمپیوټرایز دا تلې چې راوتي دا کانټې وایي دې کې خلک طریقې کوي ما ته چا وویلې مونږ خو یې نه وینو نه تې خبرې نو ما وویلې زه ښه شوه چې دا تلې راووتلې وو دې سره غلا ختمه شوه نو یو ملګري راته وویل چې 1000 روپۍ دي 2000 دي 3000 دي سړی راولي په دې کې دننه ولا کار وکړي ولا برابر یې کړي پاوز یې ته نیم پاوز یې ته نو هلته خو ګاګ ته خو مغه لیکل راځي خو ده خو زیاته کړې ده وزن یې ولا برابر کړی چې چا میټر جوړ کړی دی هغه دله پکې داسې طریقه کوي چې دله بندي کړي چې چا جوړ کړی دی خلکو له ډېرې طریقې ورځي په دې کپړو کې وګوره په دې سپیرپاټو کې وګوره دوایانو کې وګوره کم کم شی به یادې د والو دپاره ولا تبخسوا الناس د خلکو مالونه مه کموئ ولا تقعدوا بكل صراط مکینئ په هره لاره کې توعدونه چې خلک یروئ مؤمنان وتصدون او منې کوئ عن سبیل الله د الله د لارې نه څوک من آمن به څوک چې ایمان په الله راوړي وتبغونها ورچوئ خلکو ته په دې لاره کې عوجا کوږوالی یعنې شکونه او شبهې واذکروا اذ کنتم قلیلا رایات کې چې کله تاسو لږ وئ فکثرکم پس الله تاسو ډېر کړئ وانظروا او ګورئ کیف کان عاقبة المفسدین څنګه شه آخر انجام د فسادیانو په دې قوم کې یو بل کمی و د هغې تذکره کوي لارو کې به کسان ناستو مالداره خلکو پیسې ډېرې وي نو کاروبارونو ته دیاړۍ ته ډېر ضرورت نو وزګارو چې وزګارو په دې لارو کې به ناستو هغه لارې چې کوم د دې پیغمبر جومات یا کلي ته راغلی وي نو دله چې به کوم مؤمنان راتلل هغه به یې یرول په چا به ګزار وکړو څوک به اسې ویرو چا ته به ویلې چې ګورې بیا به در باندې سودا نه خرڅو خو دمکیانې به ورکولې او خلک به د الله د لارې نه چې مه ورځئ هغه ډېر غلط سړی دی شکونه به خلکو ته ورچول نو دی ورته وایي چې د الله نعمت رایه لږ وایي لږ الله ډېر کړی دا د الله څومره غټ نعمت دي او دا نعمت الله مونږ ټولو خلکو له راکوي هر سړی خپل کور ته وګوري مخکې لږ اوس ډېر شوی دی الله ولا یو عزت ورکړه ډیروالی ورکړه مرګري ولا ورکړه دوستان پیدا شو رشتہ دار ډیر شو کورنۍ غټه شو وان کان طائفه منکم او کوي یو ډله په تاسو کې آمنو بالذي ایمان راوړی په هغه خبرو ارسلت به چې زه په هغې رالیږلی شوی یم وطائفه او بل ډله لم یؤمنو ایمان نه راوړي فاصبروا نو انتظار کوئ حتی یحکم الله چې الله به فیصله وکړي بیننا زموږ په منځ کې وهو خیر الحاکمین الله په ټولو فیصله کوونکو کې غوره فیصله کوي دوه ډلې دي یوه ډله هغه ده چې په ما ایمان راوړی زما په خبرو او بله ایمان نه راوړي دواړه د انتظار وکړي مؤمنان دي د الله د مدد انتظار وکړي او کافران دي د الله د عذاب انتظار وکړي او الله به دا فیصله کوي قال الملأ الذين استكبروا ویلې غټانو چې ځان لوی ګڼه من قومه د قوم نه لنخرجنک یا شعیب خامخا به وباسو ای شعیبه تا د کلي نه والذین او هغه کسان آمنو چې ایمان یې راوړی دی معک ستا سره من قریتنا زموږ د کلي نه او لتعودن یا به ته راوګرځې راواپس پشي فی ملتنا زموږ په دې دین کې قال هغه ورته ویل اولو کنا کارهین آیا موږ به ستاسو دین له درځو اگر چې موږ یې بد ګڼو په ارزه کې غټو خلکو نقصان جوړ کړی دی غټ خلک مالداره پیسې والا عهدې والا کرسۍ والا عهدې والا نوم والا راپاسېدل شعیب علیه السلام ته ګوته وخوځوله چې د کلي نه به دې وباسو تا او دا ملګري ټول دوه خبرې دي یا به کډه وړئ د دې ځای نه او یا به بیرته زموږ دین له راځئ بیرته دا معنه چې دا ستا ملګري خو مخکې کافر اوس مسلمانان شوي دي نو واپس به راځي او پیغمبر خو کافر نه خو د اول نه مؤمني نو دا ورته ویل اولو کنا کارهین او نعود اولو کنا کارهین ستاسو دین له به موږ درځو ستاسو دین خو موږ بد ګڼو سره د بد ګڼلو ولې موږ ستاسو دین له درشو یعنې نه درځو قد افترینا موږ به جوړ کړي علی الله په دغه وخت کې په الله باندې کذبا دروغ ان عدنا فی ملتکم که موږ واپس شو ستاسو دین ته بعد اذ نجانا الله منها پس د هغې نه چې الله موږ ته نجات راکړه د دې دین نه ستاسو د دین نه وما یکون لنا او جایز هم نه دي زموږ دپاره ان نعود فیها چې واپس شو ستاسو د دین ته الا ان یشاء الله ربنا لیکن څه چې وغواړي الله زموږ رب هغه کېږي وسع ربنا کل شیء
پراخه دی زمونږ رب هر شي ته علما په علم ورسېدلو کې د الله علم هر شي ته رسېدلی دی. علی الله توکلنا، په الله باندې موږ ځان سپارلی دی. ربنا افتح بیننا، یا الله جدایي راوله زمونږ په منځ کې، او بین قومنا، او زمونږ د قوم په منځ کې، بالحق په حقه، وانت خیر الفاتحین، او ته بهتره فیصله کې. هغوی بار بار دعوت ورکو، ده ورته وویلې ستاسو دین ته درتلل دا معنا ده چې الله پسې دروغ جوړ کړو. الله پسې دروغ نه وایو، بس الله مونږ بچ کړي. الله چې څه وغواړي هغه به کېږي، ځکه زمونږ د الله علم هر ځای ته رسېدلی دی. نو دعا یې وکړه، دې ته خیرې وایي. یا الله افتح، فیصله وکړه. فیصله څه معنا؟ جدایي راوله. جدایي په څه راځي؟ په عذاب. مونږ بچ که دوی هلاک که. وقال الملأ الذین کفروا، وویلې مشرانو کافرانو من قومه، د ده د قوم نه خلکو ته یې ویلې لئن اتبعتم شعیبا، که چېرته تاسو د شعیب خبرې منلې، انکم اذا لخاسرون، بیا به تاوان وکړئ. مالدار خلکو سرمایهدار راپاڅېدل، د غریبانانو ته یې ویلې که د شعیب خبره هم ومنله تاوان به وکړئ. څه معنا؟ نه در باندې سودا خرڅو، نه د نه الو، بس کاروبارونه به دله کوټه بند به کړو دله. عذاب راغی، فاخذتهم الرجفه، ونیو دوی لره زلزله پرې راله. فاصبحوا فی دارهم جاثمین، پراتو په خپلو کورونو کې الټه. جسم دې ته وایي الټه، پړ مخې پراته وو. الذین کذبوا شعیبا، هغه کسان چې دروغجنې وګڼه شعیب علیه السلام، داسې ورک شو، داسې ختم شو، فنا شو، کأن لم یغنوا فیها، گویا کې دوی په دغه ځمکه کې اوسېدلي هم نه وو. الذین کذبوا شعیبا، هغه کسان چې دروغجنې وګڼه شعیب علیه السلام، کانوا هم الخاسرین، دوی تاوان وکړ. په دوی باندې زلزله رااله، کورونو کې الټه پراته وو. د شعیب علیه السلام نه چې چا انکار کړو، کأن لم، دلته عبارت حذف دی، فنو، داسې فنا شو، ورک شو، ختم شو، لکه ته به وایې چې دې کلي کې اوسېدلي نه وو. الله چې دوی هلاک کړل، نوم نشانې ولا ختم کړ، ورک یې کړل. تا به نه ویلې چې دلته انسان اوسېدلی دی. فتولى عنهم، دی روان شو د هغوی نه. وقال ویل یا قومې، ای زما قومه، لقد ابلغتکم رسالات رب، ما تاسو ته رسولیو پیغامونه د رب زما. ونصحت لكم، او ما ستاسو د پاره خیرخواهي لټوله. فکیف آسا، څنګه به زه خفه شم علی قوم کافرین، په هلاکت د قوم کافرانو. کله چې خلک الله تباه کړه، دی خو بچ شه، بیا راغی وی کتل خلک مړي مرداري بوی کوي پراته دي، کورونه غورځېدلي، زلزله راغلې وه ډېره غټه. داسې زلزله وه چې یو کور یو انسان هم ترې بچ نه شي. نو دې ته هغه افسوس وی، ودرېده ورته وایي ما د الله پیغامونه ټول در ورسوه، ښه خیرخواهي مې ولټوله، وستاسو چې مړې استئ ما له خفګان نه راځي. ولې؟ د کافر په مرګ موږ خفه کېږو نه، خوشحاله یم در باندې، الحمدلله ویم. ولې؟ د دین دشمنان وی تاسو. وما ارسلنا فی قریة من نبی، نه دی لېږلی موږ په کوم کلي کې یو پیغمبر، الا اخذنا اهلها بالبأسا، موږ به راونیول د هغې اوسېدونکي په سختیو د مال، تکلیفونو د مال، والضراء، او په مرضونو د بدن، لعلهم یضرعون، دې دپاره چې دوی عاجزي وکړي. اوس دا دوه درې آیاتونه راوړي، د دې واقعاتو نه سبق راوباسي. سبق دې واقعاتو کې څه فایده وه؟ هر کلی کې چې پیغمبر راغلی دی، دوه قسمه حالات الله راوستي دي. اول، په خلکو مالی تکلیفونه الله راولي، فصلونه به کم وشو، میوې به کمې شولې، غریبانان به شو. بدني تکلیفونه، بیماری او دردونه او عذابونه، دا څه دپاره الله راولي؟ لعلهم یضرعون، عاجزي وکړي. دا زلزلې الله ولې راولي؟ چې عاجزي پیدا شي، توبه وشي. غریبی راله، دې دپاره توبه وباسه. بیماری پیدا شوه، توبه وباسه. چې په دې به سم نشو، ثم بدلنا، بیا به موږ بدل که مکان السیئة، په زیاده سختۍ، الحسنة، خوشحالي به مې پرې راوسته. حتی عفو، چې دا خلک ډیر شو، زیات شو، په مال او په بدنونو کې زیات شو. وقالو، ویلې وی قد مس آباءنا الضراء، رسیدلی زمونږ مشرانو ته الضراء تکلیفونه، والسراء خوشحالۍ. فاخذناهم، پس ما راونیول دوی بغتة ناڅاپه، وهم لا یشعرون، دوی نه پوهېدل. مخکې ابتلا بالنقم وه، امتحانو په عذابونو سره، بأسا او ضراء عذابونو. اوس ابتلا بالنعم ده، بل امتحان الله راولي.
سړی له خوشحالۍ ډېرې ورکي او غالبا ګوره ډېر کرتی الله موږ سره دا امتحان کوي کله بیماری کله تکلیفونه خو چې کله انسان سم نشي بیا فورا هغې پسې خوشحالۍ را سټارټ شي مال ډېرېږي عزت ډېرېږي او خوشحالۍ دی خوشحالۍ دا ولې الله کوي دا سړی اوس یو دم رانیسي د توبې موقع نه ورکوي دا چې په مستۍ کې شه توبه نه وباسي ځکه فکر یې اوس د الله نه واوړېد الله یې په دقه وخت کې رانیسي ناڅاپه هلکه روغ رمټو پیسې ټولې پاتې شو سړی لاړ توبې مو ونه ویستله توبې ته هم ساز نشي نو داسې امتحان الله راوسته الحسنه خوشحالۍ خلق ډیر شو او نسلونه ډیر شو نو چې بیا به کله چا ورته وویلې تکلیف مصیبت وایي دا داسې پخوا نه د دنیا اصول دي خوشحالي او خفګان ورور او خور دي دا ځي راځي داسې به یې نه ویلې چې دا عذاب دی وایي دا د دنیا اصول دي ولو ان اهل القرى که چېرته د کلو والاو آمنو ایمان راوړی واتقوا او د شرک نه ځان بچ کړی لفتحنا علیهم برکات من السما موږ به راوکولاو کړی وی په دوی برکتونه د اسمان والارض د ځمکې ولکن کذبوا دوی پیغمبران دروغجن ګڼل فاخذناهم موږ راونیول بما کانوا یکسبون ځکه چې دوی غلط عملونه کول اوس په دې آیات کې الله رب العالمین ترغیب ورکوي د خلکو ته د توبې که د کلو والا هر کلي والا ایمان راوړي دویم کار څه وکړي شرک ونه کړي زموږ په کلو وطنونو کې ښارونو کې هر ځای کې شرک دی کوڅه په کوڅه زیارت اولی خښ دی لګیا دی کوڅه په کوڅه د الله دشمني شروع ده نو زه به برکتونه د اسمان او د ځمکې راکولاو کړم اوس پیسه ډېره شوه خوراکونه ډېر شو سهولت ډېر شو خو انسان پکې پریشانه دی ولی سره د دې دومره نعمتونو خوشحالي نشته دا نه خورم ولی ښه نه دی بند دی را باندې دا نه خورم دا نه خورم ګاډی موټر سایکل ډاکټر وایي پیاده ګرځه په شته ګاډي کې به پیاده منډې وولګي دا ولی برکتونه ختم شو الله غ برکات زموږ نه واغستل وجه څه ده شرک ډېر زیات دی افامن اهل القرى آیا په امن دی بېغمه دي دا د کلو والا خلک د سنه د دینه ان یاتیهم باسنا چې را به شي دوی ته زموږ عذاب بیاتا د شپې وهم نائمون او دوی به ودی دا اوس موجوده خلکو ته وایي مکې والا او ته موږ او تاسو ته ولې بېغمه کېږئ مه بېغمه کېږه د شپې به ودی عذاب به راشي بله شپه وده خو نه و خو شپه خو زلزله راغله او په ودو هم راغلي دي او امن اهل القرى آیا په امن دی بېغمه دي دا کلو والا خلک یاتیهم باسنا چې دوی ته به زموږ عذاب راشي ضحن په ساخ کې وهم یلعبون دوی به لوبې کوي کله عذابونه په ساخ کې راشي لوبې څه معنی خلک به د ساخ وخت کې بس دکان هم کولاو دی او نوکر پیشم نوکرۍ ته لاړو پټي والا زمیندار هم پټي ته راوتی دی هر سړی یلعبون دنیا را جمع کوي لعب مخکې لهون ولعبن کې موږ دا معنا کوله یلعبون دلته هم دا معنا ده پیسې ګټي ساخ کې به عذاب راشي افامنوا مکر الله آیا دوی بېیرې دي نه یریږي د الله د عذاب نه فلا یأمن مکر الله نه بېغمه کېږي د الله د عذاب نه الا القوم الخاسرون مگر تاوانیان هر وخت به د الله د عذاب یره ساتي جټکه د پته نه لګي په ودو کې راله جټکه راکوي په ګناه کې را باندې جټکه راځي په جماعت کې جټکه راکوي د دې جټکو څه پته لګي د الله خو یو جړقي د جړق سره دنیا ختم شي اولم یهد للذین آیا نه د ښکاره شوي هغه کسانو ته یرثون الارض چې وارثان دي اوس د دې ځمکې موجوده من بعد اهلها پس د هغې د اوسېدونکو نه ان لو نشا که موږ وغواړو اصبناهم وبرسو دوی ته عذاب بذنوبهم په سبب د ګناهونو د دوی ونتبع على قلوبهم او مهر به ولګو د دوی په زړونو باندې فهم لا يسمعون ځکه چې دوی غوږ نږدي قرآن ته موجوده خلکو ته وایي ای د ځمکې وارثانو موږ او تاسو اوس وارثان من بعد اهلها زمونږ د مشرانو نه موږ ته پاتې ده نو الله فرمایي که زه وغواړم د ګناهونو د وجې نه به در باندې عذاب راولم په زړونو باندې به دله مهر ولګوم ولی زړه چې بند شه څه معنا بس زړه کې چې کم ګند پروت دی دا به تې بهر راونوځي او زړه چې بند شه د بهر نه به خیر او د دین خبره ور داخله نشي تلک القرآن دغه کلو والاو نقص علیک
منګ بیانو تا من انبائها د دوی واقعات ولقد جاءتهم رسلهم راغلی دوی ته پیغمبران بالبينات پخکار دلیلونو معجزو فما كانوا ليؤمنوا نو دوی چې ایمان راوړ په پیغمبرانو باندې بما پدی وجه کذبوا چې دوی انکار وک من قبل اول کې مخکې كذلك يتبع الله دغرن الله مهر لګي على قلوب الكافرين پزړونو د کافرانو تلك القرآن دا واقعاتنا عبرتنا راوباسي دي تفريعات وي سبق واقعات مونږ ته بیان شو د خلکو به ایمان نه راوړو اول به سکو تکذیب اول به انکار کو وما وجدنا لاكثرهم من عهد او نه دې مندل موږ د ډیرو خلکو د پاره من عهد په وعده باندې ټینګېدل او پاتې کېدل وان وجدنا او موږ دلی دي اکثرهم ډیر په خلکو کې لفاسقین نافرمان دا مخکنی خلک ولی تبا شو اکثر پکې بیلوزو وعده به ماته ولا او کوم وعده د الله سره کړي وعده به ماته کړي زمون سره دا قران د الله وعده د حدیث وعده ده او مونږ لګي د الله د وعده ماتو ثم بعثنا من بعدهم موسى دا واقعه وګده ده بس په دې ځباندې به بس کو روزانه به ان شاء الله کدا الله نه خیر پاو باندې پوری درس بیا بازان کیږي یو نیمه بجه به د ماسپخین جمع ودرېږي